اسلام علیکم سحر نو په خیر ستړي مشی اغاز روز د ریسات خبرونه پیل شو رحلمه نیا زيد د نورو ټولو همکارانو په مرسته به د ریسات خبرونه تاسو ته مخته یوسف خبرونه کې په مختلفو موضوعاتو به بحثونه ولرو ملمنه به هم په استډیو کې ولرو خو په پیل کې راغو خبري وپیارنه تا اریانا نیوز ساسر ورکره کو دغه په اړوند مهم موضوعات له تاسو سره شریکو لومړی موضوعي راغله هغه داسې حکومت <متحدث> د واليانو ل بدلولو ډډوکري د ټاکنو خپلواک کمیسونو ای حکومت د ټاکنو پر بهیر کې د واليانو ل بدلولو ډډوکري ځکه دا کار په ټاکنو کې لاسوهنتا زمينه برابر کړی د ټاکونو خپلواک کمیسیون د دوشنبه پورز لا ټولو حاغو دولتي ادارو سره د همغږي غونډه راغخته شي د ټاکونو په ترسرکول کې مستقیم رول لري د ټاکونو خپلواک کمیسیون کمشنر رفیع الله په ادارده رڼو ټاکونو د ترسرکول لپاره له حکومت غواړي چې د ټاکونو د ترسرکول په بهیر کې د واليانو له بدلولو ډډ وکړي کداکار روانو ساتل شي په ټاکونو کې به مو الله لسواحنت سبحانه تعالی سبحانه تعالی پخپلا زمينه برابره کړې وي د ټاکنو خپلواک کمیسون مرسياله وسيمه بادغېسي وي چې د لومړي ځل لپاره په افغانېستان کې د رای ورکونکو نوملاړ جوړيږي چې په باوري د ټاکنو لرانخ سره بعد په موړ مرسته وکړي هغه زیاتکړه چې د نفوسو د بشپړ شمېر د نشټوالي لکبله د نوملاړ چمتو کول هم لستونزو سره مخ دي او لو حکومت څه خا د نوملاړ په بشپړولو ور سره مرسته غواړي زکه چې د ټاکنو بهیر باهم په خو نه یو تذکیرو سره تر سره کیږي د ټاکنو خپلواک کمیسون رئیس وایي چې حکومت له دوی سره د ټاکنو په تر سره کولو کې مرسته ونیکړي دوی با یو یواز... د دوی په یواز سره نشي کولای چې رانه ټاکنې تر سره کړی د ټاکنو خپلواک کمیسون رئیس عبدالبدی سیاد ټاکنې ملي بهیر بولی او وایي چې د حکومت د نور بنسټونو له همکارۍ پرتابه ټاکنې رانه تر سره نشي حغه یو ځل بیا ژمنه کوي چې داړونی دارو په همکاریو ملاتړ به ټاکنو د رڼې دhtml او ل دړغلې پرتا تر سرشي نامني هغه ستون زده چې پر ټاکنو یې سیوري غوړولای خو د ملي دفاع او کورنۍ چاورو وزارتونو مسولین وای چې د ټاکنو د امنیت خوان دي کول لپاره به ټوله لارې چارې وکړول شي د پوز د لوی درستیز مرسال جنرال عبدالحمید وردګ د ټاکنو ل تر سرکاو د ټاکنو تر سره کولو ته ډاډمن دی او وی د دفاع وزارت د ټاکنو بشپړم لا ته دی نو د ټاکنو تر سره کولو لپاره خپل ټول امکانات هم وکراوی د قرنوی چارو وزارت د پراسون د پراسیون د رئیس جاندار علي مس مومند وی مونږ درې چونی د ټولو مرکزونو د امنیت لپاره ځنګړې پروگرام لرو او د پولیسو ها څه بداوی چی د بهیر خو ډاډمن تر سره شي دا ټاکنو خپلواک کمیسون ورلمه ویلی چې خې ټاکنو زندېږي خو سارون کې بنسټونه دا ټاکنو پر زندول اندې خمن شوې دي دا ټاکنو پاکل موضوع شي تیر ورځ دا ټاکنو خپلواک کمیسون خبری غونډه درلوده په خبری غونډه کې یادی سرګندونه درلودي او د سولې پاکلو موضوع حمله او سره شریکو غدا چی د سولې علي شورا طالبانو ته تا د ورستې پریکړه غواخ وکړ د اصول علي شورا وصلوالو طالبانو ته خبرداري ورکوې چې کا د اصول ورسته یو داندیز ونمني نو پاړبې جدي تصمیمونې ولشي ملي وحدت حکومت د کابل پروسی په دویم غونډه کې وصلوالو طالبانو ته د اصول وړانداسي وړاندیز وکړ شي لدی مخکي نو شوای که څه هم تر اوسه وصلوالو طالبانو د ملي وحدت حکومت د اصول د وړاندېسته په رسمي توګه خبرګون نه دی خوله لای د اسول علي شو راویان سيد احسان طاهري وي چې که تر هرڅ وي نور اعلانسته چې ګمونې پر پورت شي او خلکو ته ور ودان دي شو اوس تر بل هر وخت له وسلوالو طالبانو سره د اسولي د مخامخ خبرو شونټیا ډیره شوې ده وسلوالو طالبانو لښپانس کلونو راهي سپ افغانستان کې نړیوالو ځکونو او افغان سرتیرو سره په جګړه کې خیل دي او له افغان دولت سره د سولي خبرو ته ځله نه ده حق کړی د ملي دفاع وزارت وایي د دولت وزيري هم وسلووالو طالبانو ته تا غوښته ویچي ک سوله ونکړي نو په وینا د جګړې په ډګر کې به نه بد کړي زینې په دې باور دي دی چې وسلووال طالبان د سولي خبرو ته حاضريږي خو هڅه کوي چې د زیاتو امتیازونو د تر لاسه کولو لپاره په حکومت په اوزي فشارونه ډیر کړي سیاسی کارپو احمد شکیب منتظری طالبانو ته تا امتیاز ورکول پرته سوله ناشونی بولیوي چې طالبان د ډیرو امتیازونو د تر لاسه کولو لپاره پر دولت فشارونه ډیروي افغان دولت له سباندې وی لسې را پدیخه له وسلواله طالبانو سره د سوله د خبرو حاڅ کوي خو تر اوسه په رسمي توګه دغه خبرې ندي شوی او به همدا ټاکونو پاکلې مو موضوع له تاسو سره شریکه وو هغه دا چې حکومت په ټاکونو کې ناقانونا لاسوهنه کوي د ولسیجرګي نوي پسلو کې غړیو د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو ل 65 سره د خبرو پر وخت ویل چې حکومت په ټاکونو کې ناقانونا لاسوهنه کوي دا غبنڅړ د ولسی جرګې لاته غړو سره خبرې کړي چې څو نور پنځوس فصلو کې په خپل وخت د ټاکنو په تر سره کېدو به باور دی او شپښمه تاسو کولی شئ د پیاده رانو ټاکنو د تر سره کولو لپاره د کمیسنونو په تیارو یو باور نلري د افغانان آزاد او عادلانه ټاکنو د بنڅټي عفیفا لخوا د ولسی جرګې لغړو سره د راتلونکو ټاکنو په اړه له تر سره شوو مرکو په داګه شوې چې نوی پسلوکی حکومت پر ناقانون نا لاصواه نه تورنوی سلور 500 پسلوکی دامنیت په اړه داډه نه دی سلور سلويخ پسلوکی د کمیسیون پر ناپیلتوب شکمن دی دري 500 پسلوکی د ډاډمن نه دی چې تاکنې په خپل وخت تر سره شي شپږ شپږ پسلوکی د کمیسونونو لکړنو ناراضه دي واتیا پسلوکی د رايول په خوانيو کارتن سره مخالفت دي د ۱۳ تفصیلو کې د رايو د حوزو له بدلون سره مخالفت دي او وصل وي خپلو کې لاندېوالو غوښتي چې د ټاکنو مسولیت کمیسنونو ته وسپاري د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ د سیړنی مسول محمد حسن وفای وي د ټاکنو د بهیر پاړه یو نو ویسلنه ولسی استاذ يو د پښتون ځواب دا وچی ملي وحدت حکومت پر ټاکنیز بهیر کې لاسوهنه کوي او یاد قانون مخالف دي بلخوا د 65 اندیخ نه خو دل چی په ټاکونو خپلواک کمیسون کې اختلافونه هم د اندیخنی وړ دي د افغانستان د دا د دا ازادو عادلانه ټاکنو د 65 د ځوانانو او خزو مسوله ماریام اروین وی ولسیه اساسي مدني ټولنه او سیاسي ګوندونه د پارلماني او شوراګانو د ټاکنو پر ځندیدو او ناسم چمتوالي اندیخمن دي د آزادو عدالتانا ټاکنو د بنسټ د پروګرامونو مسول محمد نعیم ازغری د ټاکنو خپلواک کمیسون هصی په تیر یو کال کې د دا ډاډ ور نه بولی او وایي چې دغه کمیسون مودیريتی او ظرفیتی دغه کمیسون مودیريتی او ظرفیتی کمزوري لري د محلويشل مخه ټاکل شوې چې د ولایتي شوراګانو او پارلمان ټاکنې د 2019 کال د چنګاخ میاشتې پر 14 سم ترسره شي خو روانو کړهوونو او ستونز ته پکاتو سارون کی بنسټونه داډا نه دیچې تاکنې پخپل وخ ترسل شي او ل بدخشان څخه یا حالت د کوکنارو د کرلو پاکلې موزا یو موضوع هم له تاسو سره شریکو غدا چې په بدخشان کې کروندګرو د کوکنارو ل کرلو خبردار هو ور کړای په بدخشان کې کارونګر وایي چې حکومت د کمیاشتې تر وروستیو د بدیل م عايشيات پروګرام پیل نکړي نو دوی بخپلوزمکو نو دوی به پر خپلوزمکو کوک نارو کوي په بدخشان ولایت کې یو شمیر بسګران وایي چې که څه هم دوی د کوک نارو ل کرلول لا سخیسته و او حکومت د بدیل م عايشيات پروګرام جوړونه کړی و خو تر اوسه پر عمل نه دی شوی دا بدخشان د جرمل سوال عبد الودود سېدی حمد د کوکنارو پرکښ اندېخ نه خي او وایي چې کا حکومت د کروندګرو غښتونو ته پاملرنه ونو نه کړی کوکنار ب بیا وکړل شي دا بدخشان د نشې تو کوپروان دي د مبارزي رئیس محمد عاقد وایي حکومت د کوکنارو د لمنځولو لو بديل معيشيات هیڅ امکانات نه لري ل دې وړاندې حکومت وایلی او چې په غو سیمو کې به تشویقي برنامه پليشي چې د کوکنارو کار پکې بند شي او یو وروسته موضوع هم لارې نه نیوز پانه ل تا سره شریک و حغدا شي په بدخشان کې کروندګر وای په بخنه سره په کندهار کې د خزو لپاره د سوداګري خونه پرانیستل شو د خزو د سوداګري خونی مسولینوي چې د مرکز نه دولتي دی او پکې بعد د خزو د لاسې صنایولو لپاره بازار موندن کیږي دا دیخونی د پرانی سوپر محل د کندهار د خزو چارو رئيسه روقیا اسقزوی موبایل دا شي خزو د خپل لاسې صنایولو پر نه په هواد کې د نننه او نه بهر کوم مارکیټ درلود نو له همدې کبل د خزو رزن ژوند لستونزو سره مخ کيده چې د دیخونی له پرانیستلو سره به د خزو د غستونزي حل شي نو مول زیاتوي حق مېرمنې چې وډان دی بای د لاسې صنایو په برخه کې کار کاوه هیڅ بازار نه درلود ځي خپل لاس جوړ شوی ټوکی پکې وپلوري او دا خونه بعد سويلي زونو پکچا کار کوي د کابل د خزو د سوداګری خونه مشره مونجا واقف وي د دغه مرکز په واسطه به خزی د نړۍ په سطحه خپل ټوکو ته بازار عمومی او د پنګونې ډاټ به هم تر لاسه کړي اغلي واقف زیاتوي چې دا تیر یو کال را پدی خو په رسمي توګه په کابل کې د خزو د سوداګري خونې پرانیستل چې میرمنو په کې سبا د نشپښ په تو 1 ملیون ډالر پرنګونه کوي دا کندهار د لاسی صنعت کارکون کې د مرکز په جوړیدلو خوخدي او وی چې د دې خونې په مرسته به خپل کاروبار ته پر اړتیا ورکړي او له نړیوال مارکیټ سره به هم اړیکی پیدا کړي د ویچې د اړیر مهم مرکز ده چې او به کول شي لدی لاري هم سوداګري وکړي او هم کورنۍ اقتصاد پیوړې کړي دا یادونه وړه چې په کندهار کې میرمنو لدی کبل د لاسي صنعتونو کارونه ژوندولي و چې د پلور لپاره هیڅ بازار نه درلود او ډیرې خزي هم د کورنۍ اقتصاد کمزورتیا پر لامل له توتريخوال سره مخ وې او راو دود بی بی سی پښتو په پڼتا د دغه په باندې مهمه اوजात هم له تاسو سره شریکو لمړی موضوع ل ننګرهار یو موضوع دی له تاسو سره شریکو د ننګرهار په ممنداري کې خونځه او زرګونه کتابونه سوازول شوې دي د ننګرهار ممنداري ولسوالي ایمال خان په نامه د جنو ولکانو لسی و برخه ناپېژندو وسلواله سوځولې چې پکې شاوخوا سلويغ زره کتابونه او دوه خونی سوځیدلې په سوځیدل یو خونو کې یوه یاد خونځي ابلا د دیوالسوالي د په هني مديريت تحویل خانه ده چې پکې د پخانی او اوسني تدریسي نشاب ل نیمه ډیر کتابونه سوځیدلې د ننګرهار د په هني ریاست چارواکي وي په خطر شپا شاوخوا اتبهږي شوی دا دوی په وینا سلورتنو وسلوالو د یاد خونځي څوکیدارانو مټي ورتړلې او بیا بیاي خونځي ته اور ورته کړای دا ننګرهارد په هنري ریاست بیان اسف شینواری وویل چې په دې خونځي کې شاو خوا سلويغ زره کتابونه او درې سو د قران کریم نقصه هم سزیدل دي د خغلی شینواری په وینا سیمه ته خپل اساسي ليګلي شي په خو پلټي دجمنووکړه چې جرما د دیخونځي سوځیدل برخه بیرته ورغوي یو وی سرچینې بي بي سي ته دا هم موبایل چې خونځیدز د کوونکو پر مخ خلاص او د زدکړو بهیر کې خان نه درامسته شواي خو یو شمیر ټولینیس فالانوي د ډویلپینګ خپ لرو پر تو سیمو کې خونیز بهیر ننګول شي تر اوسه کوم واسلاوال ډلې د دی پېخي مسولیت نه لري منلای یادت خونځید ولسوالی ودانی سره نخه دی دیوال لري او په سیمه کې لهو په خوانیو هغه دی چې لزګونه دوري انجونو وهلکانې له دولس له دولسام ټولګي فارق شوی په ملخان لسک دا محل تر شپږ زرو ډیرز دکون کې په زده کړو بوخدي چې د یار لسوي انجونې دي محمد درا د ننګرهار یو سره دی, دی. دی ولسوالی دا او ډیرې سیمې د تورخم جلال آباد پر لویلار پرتې دي او بیا هم په بي بي سي پښتو کې تميګو د غزني د لاريون پاکلې موضوع هغه دا چې غزني کې لاريونوالو په دري مروز هم د کابل کندهار لار تړلې غزني کې د ولسي وګړو د وزنې په اعتراض کې په لشوای پرلطو دري مروز هم روان دی دا په قراباغ ولسوالي کې د وبو د 20 پرسر د لانجیل عمله د دوو ولسي وګړو له وزلو دوو نور له تختولو ورسته په لشوای مؤتارزان وینه مسئول وسلواله چې د افغان امنیت ځاکونو درېشه پرتنوي د دوی په کورونو بریټ کړی دوی وايي خزی او داسړي تر وژلي او د نورې لزان سربې وليدي د پرلط په لمړی او دویم ورځ د دوی غښتنه دا وچی د پیخي عملین ونیول او سزا ورکړل شي خو په سیمه کې د بي بي سي خبريال وی او د دوی خلکو غوښتني سیاسي شوي او ان په ځايي اداره کې د سموناو د والد بدلون غوښتنه کوي که څه هم ځايي ادارې ل متارضانو سره ژمنه کوي چې غوښتنه به ومنې خو د متارضانو یو مشر نقيب الله خاصر وي شي د چې ژمنه عملی شوي نو د کابل کندهار لار وا تړل وی دا غزنی دا روی چې د برامتا کسانو د خوشی کولو لپاره د امنیه کومندان په مشري پلاوله لګلې خو نقیب الله خاکسر ویچی کوم پلاوه قرباغته د پلاتنې په نوم ټللې د خلکو د خوشی کولو پر ځای د سیمه د خلکو امنیت نیولای دی هغه زومنګ وختنه نه په ځای کوي دوی په لوی لاس غواړي د دوو قومونو ترمن جګړې ته لار هوارکړي زايده دي چې و جون کې وني سي او زمنګ بنديان خوشکړي د زې خلکو امنیت نیولای د اسد الله جلال زوي پرلطیا تاسوند تی د وړي پ پرطلا یاد شوهای دی نو وړي ویل له مختلفو سیمو نور خلک هم د پرلط په ملاتړه راغلي او شمیرې له دوه او شمیرې تر دوو زور رسیدي د بلې خوا د افغان حکومت اجرایا رئیسوي چې سیمه ته به د پیخه د سډل لپاره پلاوی واسته وی وستوی. او بیا هم بي بی بي سي پښتو کې تميغو هغه دا موضوعه چې د دا سرور دانش ساتونکو لخوا د خبريال وحلو قضیار ځول کیږي په افغانستان کې د رسنیو ملاتړی د اورد دا ولسمش دیم برسيال سرور دانش د دا ساتونکو لخوا په کابل کې د خبريال دبول غندلي او د پیخي جدي ارزولو غوښتنې کړي د دا خغلی دانش دفتر دا ویلي د دې ادعا په تړه سيړنه کوي اروند دوی زی رسنیو خبریا لو ویل دفتر ته تا د تاک پر محل د ولسمشر د یم رسیل ساتون کله خو له خپل ورو سره دابول شوی تر دیولاندې دی هم د دا خاغلی دانش ساتون کی د خلکو په وهلو دابولو تورن شوی و په پلازمینا کابل کې د لوړپړو دولتي چارواکو لپاره د سړکونو بندیدل کلو نه کیږي ا دې خبره ګرځیدلې هر یو ته د کابل په زړه کې لاګړې ګونی ډک لارې هر ورځ لګ تر لگا د وزړلی تړل کیږي لومړی دفتروب یو کورته د تک پر محل دلیلي هم روخانه دی امنیتی اندخني خو کله د چارواکو د ساتونکو خلکو سره د ناوله چلند او تاریخوالي راپورټونه ورکول کیږي د یو ځایي خبر تلویزیون خبريال جمال نصر فرحمن وی سهار دفتر ته پر لارو شه د کابل پل ودی ځسن د ارلمان کې د ولسمشر دویم مرستال سرور دانش ساتونکو ودې او د دورور وډاول په خواشنې سره چې دا ته به جو په شوقه کې د خغلی سرور دانش د دا ساتونکو لپاره لهر ډول دلیل پراته وډه بول شو مونږ ترې د لامل پختنه وکړه خو هغه فزیکی برخرد وکړ کنزلې وکړي مونږ سره پوشو چې خاطی سیر خاطی سیر او هغه غغلی دانش ل خپل کورنه دفتر ته تل دا ډول پیخي هرونه یو یا دوه زلې پیخيږي چې یادی خلک د دا خغلی دانش د دا ساتونکو له ناسم چلن سره مخامخ کیږي خغل افرحمان دا موجود افغانستان لازادو رسنیو د ملاتړی ادارې یا نای سره شریک کړي او په رسمي دولتي د ولسمشر د یم رسيال ساتونکو شکایت کړي د نای ادارې د خبریال وحل ډبول غندلي او هغه دا قانون خلاف کار bale لای د دغه ادارې اجراییوی رئیس مجیب خلवतګروبول د موضوع په جدید اول دا داړوند دولتي ادارو لخوا وارزول شي خود دا ولسمشر د دویم مرستيال دفتر د ساتون کوله دا د خبريال وهل دبه وهل دبه ول رادوی د دا خغلی دانه دانش د دا دفتر رئیس انور رحمدی ویلی دوی د حقیقت موندن په هدف د دغه پیخي په تړاو ل سیړ د دغه پیخي په تړاو سیړ نه پیل کړی دی ګیدې شی ساتونکو ویلی ویچی ودرېګه تر ډیر هغه ساتونکو ل خغلی فرحمند شکایت لري چې خنځلې کړی او شور مشور جوړ کړي ما په خپل خغلی فرحمند سره خبرې وکړې په خوښنۍ سره د تم خلاف چلند وکړ تم راچی یو بد پیخار امام سره شوی و په بخښنه سره سمدا چی یو بد پیخار امام سره شوی و ما په ټول درنوي سره ورته ویل چې دا قضیا تعقیب وو تاسو وبخې تر دې وډان دي هم د دا خغلی دانش د دا ساتونکو له خوا د خلکو واهلو ډباولو راپورونه ورکړل شو و دوا کلوډان دي قابل کې دي د پولیس تر واهلو ورسته د ولسمشه د یم مرسیان یو ساتونکو له دندې دن غوښو شوخه دومیا شولان دي د سمونو بدلون پونوم دی وی مدني ټولنې غړي خپل نظرهونه پر ټولنیز شبکې خپار کړل چې مخې په وینو لاړه لوه او ادای کولا چې د دا خغلی دانش ساتونکو وحالای خو خغلی رحمتی هغه پیخه ناسم په هوای وباله او ویل چې ځانمن کسي له قانوني تعقیبولو تیر شو ولسم شه محمد اشرف غنی د خپل کار په پا پایل کې ویلی و نور هیسي ولورپوري چارواکي تلار نه بنديغي خدایمن له هم یوازې شوار پاتې شوی د لورپورو دولتي چارواکو د ساتونکو د حقوقي د خپلوانو او نور زولواکانو لخوا له کابل خاریانو او ان پولیسو سره د ناوړه خبر دا نووله چلند خبره په وار وار په ټوله نیوز رسنیو کې راپورته شوه پر حکومت د خلکو نیوکه ده چې دا دول پیخي په جديده دول, دول نارځول کیږي تر څو پر اتلون کې کې مخاوني ولشي او یو ورسره موضوع هم له تاسو سره شریکو هغه ده چې دارک پلاوی لاته محمد نور سره پټه خبري کړي دا افغانان ولسمشې معنی بلخ تا لط احمد نور سره د خبرولو لپاره د جکپور امنيتي چارواکو استول شوی پلاوی د تړولو دروازو ترشه تر, تر خبرورو سره بیا هم د حکومت پر مختاق پړه اره سنويته معلومات نه دی ورکړي په دې پلاوی کې د ملي امنیت مشر معصوم ستانغزای د ولسمشر د دفتر مشر عبدالسلام رحیمی هم و دغه پلاوی بلخ ولایت کې د دو ورځې دو ورځې لط احمد نور سره خبرې کړي خو جزئیات الهام معلوم ندی خو ځینی خبری سرچینی وای خغلی نور منل چی د بلخ ولایت له والیتو بزی خو شرطه ده چی زیناسته ولیبا د په خخه ټاکل کیږي خو تر اوسه کوم رسمي سرچینی په دی اړه سند دی ویلي د اړگزینو سرچینو بیا ویلی حکومت له سولای زی لارې له خغلی نور سره د اختلاف حلولو په بحث کې دی د دوړ غړو ترمنځ د خبرو پټاو د بلخ د ولایتي شورا مشر افضل حدید ویل خقالستانګز یو سلام رحیمی مزار شریف خار تراغلیوه او دلته د بلخ ولایت محمد نور سره خبري اترې وکړي دواړو لورو یو ولد دواړو لورو یو بلته ودانځونه کړي دا چې دقیقہ په کوم مسایلو خبرې شوی او څه پری کړی شوی نشم کولای په اړه لمخ کې قضاوت وکړم ځکه زما تر هغوی چې زما معلوماتو موثق ندي نه غواړم رسنیو سره شریک کړم جامعه اسلامي ګون چې ښاغلي نورې لا جګ پړو مشرانو غنل کیږي هم تر اوسه د خبرو پټاړه او رسمي دریز نه ده خوده لې د دغه ګونی یو بیان دارګ او نور ترمنځ د خبرو پاړه بي خبری خوده او هم دې سره د خبرونو لمړۍ برخه پای تر سو لاندې مالرو به هم اغاز ورو سره ونه ادامه لري برنامه خدا با عرض سلام و صبح بخیر به ادامه برنامه آغاز روز با من لیزا یوسف زای خوش آمدید معصوم سانک زای رئیس امنیت ملی و سلام رحیمی رئیس دفتر رئیس جمهور برای رئی توافق با عطا محمد نور به بلخ رفته است منابع به آریانا نیوز میگویند که روی معرفی والی و فرمانده بلخ و فرمایش عطا محمد نور و گذاشتن کرسی وزارت های اطلاعات و فرهنگ و معارف و جمعیت چانزنی انجام شده است اما جمعیت اسلامی منتظر تصمیم صلاح الدین ربانی هستند که در بیرون از افغانستان به سر میبرد و حال هم بحث داریم در این مورد برای بحث بشار در این مورد محمد حیدری استاد دانشگاه را با خود داریم استاد سلام صبتان بخیر به برنامه خوش آمدید. استاد در خوش که بحث از اینجا آغاز کنیم که این توافق چگونه خواهد بود؟ آیا خواست آقایت محمد اموگ پنجا پنجا تقسیم قدرت و یا اینکه توافق نامه سیاسی دو تا از خواست های مهمش بود؟ آیا واقعا همین چنین شده و یا گفه دیگری هست؟ بسم الله الرحمن الرحیم با سلام خدمت شما و به نهای خوبی خوب تلویزیون جهانی آریان نیوز خب خوشحال هستیم از که برای یک بنبست که برای کل کشور در واقع کم کم داشت تبدیل به یک دردسر کلان میشد و ای تنش منجر به یک بحران جدی میتانست شود این داره به راه حل نزدیک میشه اما در مذاکره و در دیپلماسی قاعده ای است که از یک در واقع سطح بالا شروع میکنن تا اینکه بتونن در جریان مذاکره حد اق... از حد اکثرها آغاز میکنن و تعبیر دیگر از حد اکثرها آغاز میشه و به حد اقلها در نهایتا توافق صورت میگیره و فکر نمیکنم که جمعیت اسلامی در واقع همهش اصرار ببرزه بر اون دوازده تا ماده که قبلا به عنوان پیش شرط گذاشته بود در هیچ مذاکره پیش شرط در اول در واقع گفتگو و گو مذاکره تنشزا هست اه. اما طبیعتا در جریان مذاکره و گفتگو میشه رویش بحث کرد و جزئیاتش هر دو طرف خواسته های خود داره شرایط خود داره رویش در واقع باید گفتگو صورت بگیره اما جمعیت اسلامی خب طبیعتا یک طرفی از قضایای سیاسی هست و مخصوصا در حکومت وحدت ملی که حکومت وحدت ملی از دو تا تیکت انتخاب شده مم. البته اینجا هم باز یک ظرافت وجود داره و این که مم. کاخ سپیدار که طرف اصلی در واقع طرف حکومت وحدت ملی هست و یک تیکت هستش آقای دکتر عبدالله در اول موافقت کرده بودن با استعفای عطا محمد نور و با در واقع والی شدن آقای داوود اما امروز سپیدار موزه مشخص ندارند سپیدار هی میگن که باید موضوع زودتر حل شود اینکه چی چگونه حل شود به چه شکل حل شود با چه جزئیاتی حل شود تا به حال سپیدار موزه مشخص و موقف مشخصی نداشته است اما طبیعتا او نو خواسته های اولیه ای که جمعیت اسلامی مطرح کردن و با او ای که حکومت هم در واقع به یک نحو پیش رفتن که بدون در نظر داشته مسائل کلان سیاسی و وضعیت حاکم به عنوان یک واقعیت ها یک وقت قانون قانون و قانونگرایی طبعا قانون به عنوان یک اصل باید رعایت بشه اما شما در ب... یک چیز مثلا در جامعه شناسی میگه که در جوامع جهان سومی بیشتر تاکید میکنن که ما باید سراحت داشته باشیم سراحت خوب است سراحت جزی از یکی از ویژگی های در واقع انسان های خوب هست اما جامعه شناسی میگه نه نه خیر سراحت در سیاست یک ضعف است شما وقتی که سراحت داشته باشین معنی شیستین که فاز دیپلماسی و مذاکره و گفتگو رو بسته میکنین حکومت در واقع با یک سراحت عمل کردن و ای باعث شدن که در واقع دوچار بنبست شن و به چالش بر بخوره و من خوشحالم که امروز حداقل بی ها با گوش میرسه که گویا به توافق نزدیک شده به توافق نزدیک شدن اما خواست آقای تو محمد نور کرسی وزارت معارف و همچنان اطلاعات و فرهنگ است که باید سهم جمعیت اسلامی باشد یعنی اگر این دو کورسی داده نشه به جمعیت فکر میکنین که باز با ها محمد نور به توافق برسه و یا این کشمکش های که فیلن داره خاتمه پیدا کنه و بالاخره مشکلات حل شده آیت محمد نور ام. شما در جریان کارزارهای سیاسیشان حداقل در دو ماه و چند روزی که گذشت بیشتر ایشان بر مسائل کلان ملی در واقع اشاره کردند اما متاسفانه اشعارها ام. صحبت ها ملی هست ولی در عمل کرد می بینین که امتیازات حزبی قومی و در واقع بر اساس یک تکیت خاص صورت می گیره. شما وقتی که آقای عطا محمد نور به دولت چلنج میداد اون او زمان آقای محقق در کنارش بود او زمان جنرال لازق در کنارشان بود او زمان تعداد از برادران ما از لوی پکتیا و لوی کندهار در کنارشان بودن برادران از در واقع شمالی در, در, در کنارشان بودن و همیشه به عنوان متحدانشان یاد میکردن بله. وقتی که پای میز مذاکره میشینه باز او زمان بحث در واقع امتیاز وقتی بحث امتیازگیری میه صرفا بحث به حزب خودشان مطرح میشه بله. روی لحاظ من فکر میکنم که خب در این قسمت ارگ ریاست جمهوری داره خشنگ بازی میکنه به یک نحو فردا ای برای عطا محمد نور در دراز مدت میتونه یک چالش باشه مم. که عطا محمد نور آمدنش در حکومت آمدنش کنار رفتنش از بلخ مشروط به چند تا چوکی برای حزب جمعیت بکنه ای به این معنی که آقای عطا محمد نور به سایر متحدان خود که تا به حال ازش حمایت کرده و به اساس حمایت های در واقع متحدان آقای نور ایشون توانسته در مقابل حکومت به یک نحوه تبدیل شده به یک چالش اما اگر شما تا محمد به عنوان یک فرد در نظر بگیرین و حامیایی که در کنارشان به خاطر سیاست های نادرست حکومت استادن طبیعتا آقای عطا محمد نور به عنوان یک فرد هیچ کار نمیتونه امیدوار هستم که بیشتر بر اصلاحات نظام انتخاباتی بر تغییر در نظام و مسائل کلان ملی تاکید بکنن تا طبیعتا خب تو وزارت معارف اگر شما در تقسیم بندی در اول در 55 در نظر بگیرین جز اتیکت سپیدار بود و اگر این دو تا به توافق برسه که یکی از اعضای جمعیت معرفی شوه اشکالی نداره بله یعنی آیا م... اما قسمی که شما گفتین که در اوایل از چیز دیگه صحبت میکرد آقای تا محمد نور، اما حال میبینیم که چیزهای دیگه مطرح میشه یعنی ایره میتونیم به نفر بگویم که فشارها بالای تا محمد نور زیاد شده و یا یعنی اینکه متحدانش در آسا از دست که مجبور شده به چون خواستهای تن بتوید یا یعنی اینکه م... برداشت چیز دیگه میشه طبعا هر مقاومت کردن در مقابل حکومت مرکزی اه. که حمایت جامعه جهانی را از خود داره بله. جامعه جهانی در از ایالات آمریکا اتحادیه ای اروپا و سایر بله. کشورهایی که در افغانستان حضور نظامی دارن حضور سیاسی دارن بله. پیمان استراتژیک دارن الटरनेटیو برای حکومت ندارن اگر الटरनेटیو و بدیل برای حکومت وحدت ملی می داشت در سه سالی که گذشت گراف نارضایتی های مردم به اوج خود رسیده از الیت های جامعه شروع تا به مردم عام سیاسیون رهبران احزاب این به این هستن که جامعه جهانی دقیقا به این نتیجه رسته که در چنین شرایط یا در مقطع تاریخی و زمانی مثل امروز حکومت وحدت ملی آلترنتیف ندارن وقتی که به دیل نداشت باشد طبیعتا در کنار حکومت مرکزی میست. و یک والی نمیتونه در مقابل در واقع حکومت مرکزی بیستن حکومتی که نزدیک به و... محمد نور همیشه داد از این میزد که به خاطر خواستای مشروعش به خاطر خاصایی که خودش او هم داشت مثلا خواستش هم 50 50 تقسیم 50 50 قدرت بود هر نویسندگی میکنه و مردم زیاد ولایت های زیاد پشت پشتوانه های زیاد داشت حال دفعتن چی تغییر کرد که شما میبینید که حکومت داره حکومت مرکزی داره قشنگ بازی میکنه در بحث تسکر الکترونیکی حداقل حد اری ریاست جمهوری توانستن نخبگان برادران پشتون ما رو در کنار خود جمع بکنن شما میبینید که جنرال قندهاری وقتی آقای عطا محمد نور به عنوان یک حامی استراتژیکش در لوی قندهار ازش یاد میکنه نه. در بحث تذکره الکترونیکی در کنار حکومت استادن نه. ای به این معناستن که و در عین حال ارز کردم که نه. آقای نور و دوستانشان شعارشان ملی هستن ولی در عمل کرد به یک به تلاش میکنن که امتیازات را شخصی و حزبی بیسازن نه. ای در دراز مدت برای خودشان آسیب میرسانه و متحدانش را دل سرد میسازه از هر تایفی که باشه به با این خاطر من فکر می کنم که و با توجه به این که جامعه جهانی هم به هر حال در ایالات متحده آمریکا اینا چون در افغانستان هزینه میکنه حضور نظامی داره هژمونیش بستگی به ثبات افغانستان داره و این که نمی شود پالیسی ایالات متحده آمریکا و سایر کشورهایی که در افغانستان حضور دارن پالیسیش ایر ایجاب نمی که افغانستان بار دیگر برگردن به یک مقتی از تاریخی که بود برگرده به شرایطش، شرایط شرایط ملک و توایفی باشه تحت هیچ شرایط ایالات متحده آمریکا و جامعه جهانی نیازمند یک حکومت مقتدر مرکزی هستند که حالا به نحو اگر نمیتونه یک حاکمیت درصد در مشروع اعمال بکنه لا به لحاظ معقولیت و مقبولیت تا حدود را مشروع باشه و صاحب اقتدار نه. روی این لحاظ بر حال روی این مسئله اجماع نظر وجود داره که حکومت مرکزی باید تقویت شود و جزیره های قدرت باید به یک نحو تضعیف بشه و سیستم نباید برگرده به وضعیت ملوک توایفی آقای در حال ام. بعض از تیاسیون در داخل کشور به این باور هستند که به تفاهم رسیدن ارگ با اتا محمد نور پایان بحران موجود در کشور نخواهد بود یعنی چگونه هر فعلا یکی از بزرگترین بحران ها کشمکش ها بین آقای تا محمد نور و ارگ جمهوری است که بعض از کارهای ملی را هم باعث کندیش امی مسئله شده حال ما میتونیم بگیم که هرگاه اگر آقای تا محمد نور با ارگ جمهوری به تفاهم برسه ما میتونیم شاهد توزیع شناسنامه های الکترونیکی باشه برگزاری انتخابات در زمان و معینش باشیم که این همه برمیگرده به مفاید ملی کشور ما نخیر عطا محمد نور به هر حال با توجه به اگر این پیشنهاد درست باشه که صرفا به خاطر دو تا چوکی در حکومت چانه زنی بکنه و این همه مدت تلاش کرده که هیاهو سر بکنه تحت هیچ شرایط آقای عطا محمد نور و بحث ولایت بلخ یک بخش از بحران بسیار کوچیک در افغانستان است بحث تذکره توزیع تذکره های الکترونیکی یک بحث کلان ملی است که نیازمند در واقع بحث بیشتر در سطح کلانتر میخوایم و اما بحران افغانستان بحران امنیتی هستش بحران اقتصادی هست بحران نداشتن پالیسی و استراتژی مدون سیاست خارجی است ما تبدیل شدیم به نقطه تلاقی و تنازع برای کشورها عملا ژئوپلیتیک افغانستان تبدیل شده به یک مرکز رقابت اینا همه ایشان بحران است که ثبات اقتصاد و امنیت افغانستان تهدید میکنه طبیعتا بحث ای عطا محمد نور یک بخش از چالش بود ولی کلی از چالش نیست و به معنا نیستن که اگر بحث ها محمد نور حتی شما اگر ایر فرض برین بگذارین که همین چالش و کش ها همچنان ادامه پیدا بکنه یک بخش از مشکل است نه کلی از مشکل افغانستان طبیعتا اگر حل بشه خوب است به نفع افغانستان است به نفع سیاسی در داخل کشور است اما کلی از چالش افغانستان و بحران افغانستان صرفا در تعامل و در واقع مذاکره و به نتیجه رسیدن این مذاکره با آتا محمد نور حل نخواهد شد چون آتا محمد نور و یا این معزل بلخ کل مو معزل کل افغانستان کل افغانستان هست اما کل معزل نیست ای با ای با ای با اگر ما اینطور تعبیر بکنیم که وقتی این مسئله حل بشه دیگه کل مشکل افغانستان حل میشه من فکر می کنم که یک مقدار ساده سازی از مشکلات افغانستان عمیق تر زیادتر و بیشتر از عزیز اوسای داری گفته میشه که چون ازنی روی می دو چاوکی فعلا جریان داره که هنوز نتیجه اش هم معلوم نشن. نیست چه فکر می نتیجه چی خواهد شد آیا ارگ با اقیت محمد نور به تفاهم خواهد رسید و یا نه خب وزارت معارف از چی بوده یعنی در در همو تقسیم بندی صورت گرفته در اول دوباره خواست این چوکی به چی معنا ای به مناستن که ارگلوس جمهوری در گفتگو و در مذاکره خود به مراتب با یک سیاست و استراتژی خوب حرکت کرده اما رقم که عرض کردم در فن چانه زنی و مذاکره از حد اکثرها آغاز میشه و به حد اقلها توافق صورت میگیره این به این معنی که بب یک چوکی یک متعلق به خودشان بوده ب ب ب ب سپیدار بوده پس حال دوباره خواست جمعیت چاوکی وزارت معرف به چی معنی چون نتوانستن از در واقع چوکه هایشان از اقتداری را که باید می داشتن باید یک, یک مدیر خوبی کفایت و کارایی لازم را داشته باشند که از چوکی خود حفاظت و سیانت بکنه وزارت معارف یکی از وزارت های کلیدی افغانستان هست و بحث در واقع تقویت هم معارف بهبود, بهبود در معارف بهبود در کیفیت هم معارف بهبود در در واقع مدیریت و رهبری معارف مم. که افغانستان اشد نیاز به او داره یکی از اولویت های مردم افغانستان هست ما در کنار تقویت نیروهای امنیتی دومین اولویتی را که ما در حکومت داری برای خود داریم او بحث تقویت معارف نظام معارف و نظام تحصیلی مم. کشور هستش که باید او روش کار بکنه اما او صلابت و صلاحیت کاری در اختیار کسی که یعنی از طرف جمعیت معرفی شده بود ندارد. مربوط ارگ بود درست مدیریت فعلا دوباره میخواد که مدیریتش را از بیاره اما فکر نمیکنین که این وزارت معارف یکی از وزارت های کلیدی است قسم که شما گفتین و این برمیگرده به آینده کشور ما اگر ما این درست مدیریت کنیم میتونیم ما جوانان و جوانان خوب تقدیم کشور کنیم بالاخره در صورت که درست مدیریت نتونیم پس با آینده و یا سرنوشت تمام این همه شاگردان ما بازی صورت میره در صورتی که درست مدیریت نتوانند بکنن پس دوباره خواستن نتونستن بکنن پس خواستن این کی دوباره بچی معنا متاسفانه حکومت وحدت ملی هر دو تیکت شعار داده بودن در اوایل انتخابات ام. که ما نمیخوایم شرکت سهامی داشته باشیم ما میخوایم که تخصص گرایی شایسته سالاری در واقع روابط بر زوابط حاکم نباشند ما میخواهیم که زوابط بر روابط چربی بکنه اما برعکس ده. در واقع این ای حکومت یکی از سهامی ترین حکومت بودن مم. یکی از غیر مسلکی ترین حکومت بودن به استثنای چند تا جوانی که در بدنی نظام جذب شدند، برعکس سایر حتی شما می‌بینید که در عرصه تخریب نهادها نهادهای موازی ایجاد شدن به گونه مثال میگم وقتی که وزارت اطلاعات فرهنگ وجود داره وزارت به نام وزارت توریسم دقیقا چی معنا داره وقتی که شما حتی در بخش ریاست توریسم میتونن در وزارت اطلاعات و فرهنگ مشتری نداره شما چگونه میتونید برای وزارت توریسم مشتری جذب کنید بله. وقتی که شما در واقع وزارت به نام وزارت داخلت دارین وزارت به نام تعیین وزارت اصلاحات در امور نظامی چی معنا داره که برای آی صالح ایجاد شده بودن این به این معناستن که حتی عزت و اموجایگاهی نهادها هم در این حکومت تخریب شدن این بار هم یکی از کلیدی ترین و مهمترین نهاد حکومتی ما که در واقع زیربنایی ما او عبارت از وزارت معارف باشه متاسفانه دست خوش تحولات سیاسی قرار گرفته و این نباید وزارت مثل وزارت معارف وزارت تسلیحات عالی وزارت های سکتوری دیگه مثل وزارت معادن اینا نباید سیاسی باشن اینا به وزارت انرژی و آب اینا وزارت خانه های هستن که بر مبنای تخصص باید اداره بشه درست اونجا دیگه سیاست نباید دخیل باشه چون سیاست اگر دخیل شد من یک مسئله رو به مثال بر شما میگم اگر دنیا و یالات متحده آمریکا و کشورهای کشورهای اروپایی میفهمیدن به این نتیجه میرسیدن که در نهادهای آکادمیک و نهادهای قضایی میشه سیاست را دخیل کردن طبیعتا این کار میکردن چون تجربه بیشتر از ما داره شما می‌بینید که هم در اروپا هم در اروپا ایالات متحده آمریکا کشورهای مدرن دو نهاد از سیاست مطلق جداست یک قوه قضاییه دو نهادهای های اکادمیک نظیر وزارت تحصیلات نظیر وزارت تحصیلات عالی و وزارت معارف هیچ گاه نمی که از این دو تا در سیاست استفاده بکنن اما در افغانستان می بینین برعکس تمام نهادهای های تخصصی سیاسی می شود. و این یک ضعف است برای یک شما می که چیل سال جنگ در افغانستان تنها ساختمان های کشور را ویران ایران نکرده مهمتر از همه افکار و اندیشه های جامعه ویران ایران شده ما نیازمند در واقع ترمیم افکار و اندیشه ها بالا بردن سطح سواد ارتقا دادن ظرفیت های بشری جامعه هستیم که همزمان با ساختمان هاش باید رشد بکنه که نکرده امروز افراطیت رادیکالیسم فاندامنتالیسم و بنیادگرایی متاسفانه به عنوان یک آتش زیر خاکستر در در بین تمام جامعه رشد کرده شما نمونه بسیار جدی شما در در واقع شهادت خانم فرخونده در قلب کابل دیدین در یک کیلومتری ارگ ریاست جمهوری دیدین که چی فاجعه اتفاق افتاد یا به این معناستن که افکار و اندیشه های مردم هنوز ترمیم نشده نیازمند کار است ما نیازمند تقویت نهادهای تحصیلی و نهادهای تعلیمی هستیم که عبارت از وزارت معارف است نباید در قسمت سیاست دخیل بشه ولی بدبختانه که این در واقع در اختیار سیاست قرار میگیره و ازش به عنوان یک ابزار در راستای اهداف و حزبی استفاده میشه استاد گفته شده که جمعیت اسلامی هم منتظر تصمیم آقای صلاح الدین ربانی است که خارج از کشور است چی فکر میکنه که تصمیم نهایی رئیس جمعیت مثلا صلاح الدین ربانی چه خواهد بود و همچنان حکومت چقدر خواد پذیرفت این خواست این حزبه امیدوار هستم اه. که آی صلاح الدین ربانی به عنوان رهبر یکی از حزب های مطرح افغانستان تا حدود اه. تا حال تا حدود در موضع متعادل به قذایا داشته اه. امیدوار هستم که مسلحت کلان کشوری رو در نظر بگیرن و در واقع بارها می حرف را گفته ایم که حکومت وحدت ملی مصروف بازی باخت باخت است به این معنا که در درون محوطه جرمی خود بازی میکنه و دور میخوره به خودش گل میزنه اینا پتانسیل ها ظرفیت های اقتصادی و توسعوی کشور را با مصروف نگه داشتن در واقع مهره های کلیدی حکومت به یک نحو فرصت را از دست کل مردم افغانستان میره اگر این تنها چالش برای یک حزب نیست چالش برای مردم افغانستان است چالش فرارای توسعه است چالش فرارای امنیت است چالش فرارای استقرار قانون و حاکمیت قانون هست امیدوار هستم که در این قسمت هم حکومت به یک نحوه از خود عقب نشینی داشته باشه طبعا باید از خود عقب نشینی داشته باشه از اون موضع اولی خود باید عقب نشینی داشته باشه و بالترتیب جمعیت اسلامی هم مساله کلان کشوری رو در نظر بگیره و شخص آقای صلاح الدین ربانی هم که عرض کردم تا به حال یک چهره نسبتا اعتدالگرا در قضایای سیاسی بوده و مساله و مسائل ملی و مساله ملی را در نظر گرفته امیدوار هستم که این بار هم این مسئله را به عنوان یک اولویت خود به خاطر مردم و کشور خود حل بکنه و به صورت مسالمت آمیز حل بکنه اگر این بار توافقات صورت نگیرد چون تا کنون این بار دهم ده است که گفتگوها بین عطا محمد نور و ارگریزا جمهوری به نتیجه به پایین مرزد نماینده های مختلف رفته به بلخ و اونجا گفتگوهای صورت گرفته اما تفاهم صورت نگرفته این بار اگر امیدواری وجود دارد که نمایندههای های کلیدی م... از طرف حکومت مرکزی رفتن برای گفتگو با آقای تا محمدونی یعنی اگر باز هم توافقات صورت نگیره فکر چی فکر که وضعیت چگونه خواهد شد و بالاخره سرنوشت کشور به کجا خواهد من تداوم این بس را خیلی در واقع بهش رای نمیدم یعنی باور من به این نیستم که مسئله خیلی دوامدار ادامه پیدا بکنه تصور که همه این مشکلاتی که پیش آمد به خاطر از امتیازگیری هایی بود که هر دو طرف میخواستند طبعتا هم ارگ ریاست جمهوری متاسفانه سیاست های نادرستی را تعقیب کردند وقتی ما از محمد نور و به عنوان یک طرفی از قضیه انتقاد میکنیم به معنا نیستن که ارگ در قسمت کاملا پاک منظ بوده اشکالاتی در س... در واقع در سیاست گزاره های حکومت و ارگ ریاست جمهوری وجود داشته و خود ارگ عامل همه این چالش ها بوده و شده سیاست های تبارگرایانه سیاست های در واقع به یک به... نحوی امتیازات و صلاحیت ها را جمع کردن تنها در اختیار یک یک تیم خاص گذاشتن این حذف اینا همه ایشان از مشکلات ارگ رئیس جمهوری بودن که متاسفانه در سه سال سه سال و نیم ما شاهدش بودیم امیدوار هستم که به دی مقتی از زمانی که افغانستان نیازمندی هستش که اه. یک اجماع بین المللی را در رابطه با مبارزه با تروریسم و افراطیت در منطقه و جهان اه. شکل بتن از از این بازی های کپسولی و تنگی که هم انرژی و وقت خودشان را به هدر به مصرف میرسانه و هم در واقع فرصت ها و ظرفیت ها و امکانات رسیدن به توسعه را برای مردم افغانستان محدود میکنه دست برداره و کوبیدن بر طبل بحران و کوبیدن بر طبل تنیش و تقابل نه به نفع ارگ ریاست جمهوری هستش که در واقع مسئولیت داره که حاکمیت ملی را در سطح کشور تمثیل بکنه و نه هم به نفع در واقع جمعیت تشکر. اسلامی و استاد محمد نور است تشکر با تشکر بسیار زیاد از محمد حیدری استاد دانشگاه که در این ساعت با ما با عرض سلام و مجدد به ادامه برنامه آغاز روز خوش آمدید در این بخش برنامه بحث داریم در مورد کمبود برق در افغانستان و برای بحث بیشتر در این مورد آقای حکیم الله صدیقی آگاه امور اقتصادی را در برنامه با داریم آقای صدیقی سلام صبحتان بخیر به برنامه خوش آمدید سلام خدمت شما خدمت همکاران تکنیک خدمت نگان تلویزیون آریانا نیوز تشکر آقای صدیقی به خاطر رشد اقتصاد و تولید انرژی برق حکومت باید چقدر کار کنه بالای بندهای برق و باید چقدر بندهای برق اعمار شود تا ما خود کفاشن در بخش تولید برق و انرژی برق سپاس موضوع خوب است میخواستم خدمت شما عرض کنم که افغانستان بیشتر از 6000 مگاوات برق ضرورت داره که قادر به تولیدات بیشتر از 14 تا 15000 مگاوات برق است که از میشه که برق بادی با برشان بگویم، برق آبی برشان بگویم و سولر سیستم برشان بگویم که ما شما در حدود 300 روز آفتابی داریم مهم. که میشه بالای سولر سیستم بیشتر مهم. توجه کنیم چون میبینیم مشکلات امنیتی همزمان نمیتونه که تمام پروژه را دفتن آغاز کنه مهم. مشکلات وجود داره را ما هم نظر بگیریم که در باید توجه بیشتر در, قدم اول تامین امنیت شد بعد از آستا آستا پروژه فعلا حکومت مصروف پروژه های تاپی هم هستند که با باید تطبیق شود که ما میتونیم از برقای گازی هم استفاده کنیم مردم ما میشه که استفاده کنیم که پروژه برق یکی از امدترین پروژه افغانستان است و درآمد خوب به افغانستان خواهد داشت اگر آغاز کنند ولی مشکل یک سلسله مشکلات امنیتی است شما ببینید بند سلما را ببینید که اونا افتتاح شد فعلا افغانستان قادر به تولید برق آبی 600 مگاوات برق است 2400 مگاوات برق بادی است که افغانستان تولید داره که او مشکلات مردم مرفونه ساخته و زیادتر اولاد ما دسترسی به برق و حتی به آب ندارن مشکلات بیشتری دارن در کل حکومت افغانستان چقدر به حساب شما گفتین که شش هزار میگاوات برق تمام بیشتر از بیشتر برق نیاز داره در کل چقدر ضروریات مردم ما را خود کشور ما بند یا بی خود ما پوره میکنه و چقدر ما واردات داریم از کدام کشورها ما وارد میکنیم خب بنده. من قسمت شما عرض کردم که جمله در حدود 2600 تا 2700 ما فعلا مگاوات برق داریم امه. که در سر یعنی افغانستان بله که 500 مگاوات برق ما از کشور تاجیکستان خریداری کردیم بل. و شما شاید هستیم که یک لاین دیگه هم کاسا یا گزار که از پروژی بل. که هست پروژی امه. برق است که از افغانستان انتقال می و به طرف پاکستان امه. میشه از او هم مستفید شود افغانستان بل. که کفایت نمیکنه در مناطق دوردست بهترین راج در شرایط فیلی زمینه های سولار سیستم است بنادر نه. برق آبی داریم که ظرفیت تو برق تولید برق داره و ما شما ببینید در پروان ما شما یک بند برق داریم که از چهار توربین دو توربینش فعلا فعال است و باقی دو توربین فرج است ما اشخاص تکنیکی و مسلکی نیاز داریم که در این عرصه باید تربیت شود و اشخاصی که تعهد داشته باشند و به با کشورهای خارج فرستاده شوند چون خصوصا کشور هندستان و کشور هندستان کشور دوست است تشویق شود در عرصه تمویل و نسب سیستم سولار سیستم بر افغانستان باید. که جای مختلف ما شما داریم دشت که بدون آب است میشه که دوجه ما سیستم سولار سیستم ایجاد کنیم و با مردم برق ارزه کنیم بله. و آستا آستا مردم ولایات و قریجات و میدیا دسترسی پیدا کنن و سطح آگاهیشون بلند بره م. یعنی ما وید... تنها به واردات برق از کشور تاجکستان داریم از اه. کشور ترکمنستان بله، داریم ترکمنستان. بله. بله. ترکمنستان تر... یعنی ترکمنستان. از ما قرار بود که از اوزبیکستان هم برق وارداتی داشته بله. وارداتی داشتیم ولی چند مدت اونا پرچاو کردن بله. قطع کردن نسبت مشکلات بود اه. و و نرخار هم شما شاید است بله. نرخ برق بلند بردن بله. که مشکل است با یک ماموری که هش زار ماش داشته باشه و ۱زر 1پ زار کرای خانه بته بسیار مشکل س و یک بیچاره کراچیوانی که روز پ 0 افغانی پیدا کنه بسیار مشکل است که هزینه برق خودت به آقای زدیقی وزارت انرژی و آب گفته که تقریبا 19 بند برق فعلا بعضش کارهایش مکمل تکمیل شده مثلا بند سلمار که شما گفتین و بعضش کارهایش نیمه کار هست اما وزارت مالیه به خاطر تکمیل شدن و یا بهره برداری از این پروژه بودجه نمیده چرا بودجه آیا وجود نداره یعنی پول کم بوده است و اینکه چرا بودجه داده نمیشه تا ما بتونیم که بعض این بندها کارایش مکمل شد و ما بتونیم از اینا بهره برداری کنیم و بعض بندهایی که مکملا کارشون خلاص شده از اونا بتونیم که استفاده کنیم طور که هم ما شما در جریان مزارت مالی ارقام را در آمد روایز را که ارائه کرده بود که تقریبا از سالهای گذشته 20 فیصد اضافه تر در آمد بدون که اونا تارگت داشتن مهم. یک تارگت داشتن از او بیشتر 20 فیصد عواید بیشتر داشتن ازم از تارگت معین کرده بودن و بودجه شاید وجود باشه ممکن است در پلان گذاری و در پلان بودجوی وزارت انرژی و مشکلات وجود داشته باشه و ما شما شاید استیم که حکومت ما و ادارات دولتی ما پروسیجرای دولتی خود داره. امه. یعنی آقای صدیقی اساس مشکلات تکنیکی بود جدا دنم در کل و یا اینکه نبود بودجه اینکه در کل. خب یک سلسله مشکلات از سر حکومت امه. بعضی بودیجه ها یعنی بعضی تمویل هایی که میشه از طرف کشورهای خارج مطابق به برنامه داده میشه امه. مطابق به پلان هایش داده میشه شاید در مشکلات تخنیکی مشکلات پلانشان باشه و مشکلات امی ترتیب ام بودیجهیشان باشه که شده باشه شما شاید هستین در پارلمان که اگر بودیجه رو روان میکنه اه. یک سلسله مشکلات تکنیکی داشته می باشه از پارلمان رد میشه اه. ولی وزارت مالیه هم از نگاه اقتصادی مسئولیت مهمی را داره و از همه مهمتر مسائل پولی است بله. که اونا با صورت درست مطابق به امو ریکوارمنت دونر مطابق هم کسی که تمویل میکنه بله. مطابق به پروسیجر دولت بودیجی خود ترتیب کنه و به منظور شه. ما <مید> من اطمینان دارم که وزارت مالیه و حکومت روی تطبیق پروژه های انکشافی تلاش میکنه ولی همکاری همکارهای، همکارهایی که هستن در که کار میکنن اونها هم نیاز است اونها هم یک کم توجه جدی کنند مطابق به ما کارمند را میبینیم که هم پروسیجرهایی را که دونر میخواه اما موافقت نامه که به خاطر پول میته به خاطر پروژه همور را مطالعه نمیکنن فقط هم بودجه خود ترتیب میکنن خودشان به دست میتن ولی وزارت مالیه دیتیل و تمام چیزا میخواید کورا بعد از او آه. که پروژه تکمیل شد اونا دفاع جور میکنن و پروژه تا از پولی که مصرف رسیده دفاع کنن در مقابل ملت در مقابل جز. آقای صدیقی افغانستان در کل در کدام بخش و چقدر ظرفیت تولید انرژی برق داره که خودش بتواند تولید انرژی برق کنه از کدام جهت خب اگر پروژه یک پروژه مهم افغانستان است و عایدات خوب داشت بیشتر خدمت شما عرض کردم بیشتر از 14 الی 15 هزار میگاوات ما توانایی ازیره داریم که ما برق تولید کنیم در افغانستان ولی ما همراه با برق وارداتی 3000 مگاوات یا هم. کمتر از 3000 مگاوات برق ما در افغانستان نداریم با تولیدات خود ما بلی. که این بیشتر از 6000 ما نیاز داریم اما جمعا کل 3000 3000 کمتر از 3000 بله اونا ما چیز داریم ولی این مشکلات هست که باید از وزارت انرژی و آب در افغانستان برشنا شرکت که او هم یکی از جزء حکومت هست نیمه دولتی هست اونا توجه, توجه بیشتر کنند عرصه که ما قادر به این شویم که به قریجات ولایات و مردمی که فعلا دسترسی به برق نداره دسترسی و از طریق همی برق میشه که ما به مردم خود آب سیهی را برسانه آقای صدیقی ما چگونه میتونیم که بیشتر انرژی تولید برق داشته باشیم تا از یک کشور مصرفی به یک کشور صادراتی مثلا ما تبدیل شویم ما هم صادراتو داشته باشیم مثل کشورهای دیگه که فعلا ما از اونجا برق وارد میکنیم به کشورهای قسمی دیگه. که ما عرض کردم خدمت شما اگر ما می سیستم سولار سیستم امه. و بنادر خود که گفتن 19 بنادر که از اینا رو فال کنیم هر کدام امی بنادر ما که 19 بنادر ما 500 میگاوات برق تولید کنه مهم. ایره بفهمیم مشکلات خود ما مرفوض و همیشه برق سولار سیستم خوده اگر به خود ما نیاز است استفاده مهم. کنیم برق قابی خدا به فروش برسانیم به کشورهای همسای ما که نیاز داره و شما ببینید پاکستان فعلا با ترکمنستان قرارداد داره از راه افغانستان برق به کشور خود انتقال میده خب. و همیشه که ما در او حالت به کشور همسایه بفروشیم و عواید خوب به با افغانستان باشه مم. یک پروژه خوب است یعنی ما چگونه سرمی به سولار سازی کار کنیم چرا تا کنون بالا این پروژه کار نشده تا ما بتونیم که اگر واردات صادرات هم نداشته باشیم حداقل نیازمندی های خوده مرفوع بسازیم و جایزی که ما واردات داشته باشیم و با قیمت بسیار گذاف ما وارد کنیم برق از کشورهای دیگه و کشور خود و او هم تا وقت که اونا بخواین بر ما برق بتر و در اکثر مواقع مثلا فصل زمستان اکثر ما با کمبود برق مواجه هستیم و خصوص پای تخنیشان اکثرا شرکت ها که اینا نیاز بیشتر دارن و برق و در فصل زمستان اینا با کمبود برق مواجه هستن که خود کمبود برق باعث ضربه دیدن و یا ضرر دیدن بعض از شرکت ها هم میشه در فصل زمستان این چیز دقیقا مشکلات هست و ما براتون بگویم ای پلان شده بود از طریق برشنا شرکت سیستم بله. سولار سیستم اه. ولی اه پلان شدن کردن آسان است تطبیق پروژه بله. یک سلسله مشکلات اه. و چالش های خود داره ریسکی را داره اه. که باید از شوا او را سنجش شوه که متاسفانه قادر به این نشدن که همین سیستم سولار سیستم پلانش را تطبیق کنند در قسمت تطبیق پلان چرا حکومت از شرکت های خصوصی کمک نخواسته است این واگذار نکرده به شرکت هایی که دو طلب هستند و در این بخش کار کنند باید خدمت شما عرض کنم شرکت های خصوصی که هستند همشان به سیستم استاندارد کار نمیکنه مشکلات وجود داره مثلا معمار یکی از کمپانی هایی که ایدی بی برش فن میداد امی اه اه انتقال لاین از طرف قندوز و سرپل اینا امی پایا را تیر میکن لاین دوانی میکنن و پای از اینا تا فیلن هم بریم ببینین مثلا یک کمپانی اندی است که در اوجا همراه برشنا شرکت هم کار میکنن همی پایه را استاندارد نیست بس سیستم استاندارد امار نکرده چون تصمیم گرفتن که اگر امکانات باشه خود برشنا شرکت یک شرکت از خودش تطبیق کنه انجینیر جلب جذب کنه و از طریق خود پیش برن دیگه این خوبتر است که خود افغانای ما در کار شوه بیشتر انجینرای مسلکی داریم که با تا جلب جذب شوند که فعلا بیکار هستند و و از کشور هند که کشور دوست است از او همکاری بخوایم در سیستم سولار سیستم نصب سولار سیستم و ایجاد بنادر برق اینا همکاری های نیاز است که ما باید است در یه بیشتر کار کنیم و یک پروژه بسیار خوب خوبه به افغانستان است که ایستا, آیستا وقتی که مردم با برق به میدیا و به آب سیهی دسترسی پیدا کردند زمینی شغل به مردم ایجاد شد این نقش هم دیره در تامین امنیت داره و میدیا و دسترسی به میدیا خصوصا به میدیا ببینین بسیار مردم ما که هستن بعضی مردم ها دسترسی به میدیا ندارن و آگاهی ندارن مهم. از مواردی که اتفاقاتی که مفته در افغانستان اینا آگاهی پیدا میکنن کارکردهای های حکومت ها که چقدر کار کارت کرده چقدر نکده خالیگاه های انتقادات و پیشنهادات میشه به حکومت که باید است که اینا اصلاحات آستا آستا و سوی اصلاحات بیشتر برن و پلان های خود به صورت درست تطبیق کنند آقای صدیقی اگر برق وارداتی کشورهایی که فعلا ما از اونجا برق وارد میکنیم دفعتا قطع شوه نظر به تفاهم نمه هایی که فعلا صورت گرفته فکر کنیم مشکلات پیدا شود و برق وارداتی به با کشور ما قطع شود حکومت افغانستان خودش چقدر ظرفیت داره و چقدر توانی از زیر داره که بتانه حد اقل نیازمندی شهروندان افغانستان مرفوع بساز در قسمت انرژی برق خب قسمت که به شما عرض کردم فعلا ما یک مقدار بسیار کمیانی از 105 فیصد ما تولید آبی دا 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 داریم که تقریبا سی فیصد بادی و از و سیستم سولار سیستم با کلی نداریم و ام مردم افغانستان اشخاصی که هستن اونا به خانه خود از پول شخصی خود سیستم سولار سیستم بازیشان توانمندی که داشتن ساختن و افغانستان تقریبا بیشتر از صدها جنیترای دیزلی را خریده بود که یک مهم. پول یک مصرف گذافی است که حتی ما از برق وارداتی هم کرده قیمت برق حتی شما شاید هستین در غزنی ۴۴ افغانی بود فکری وات در آخر سی, افغانی شد که مردم غال مغالش برامد این یک سلسله مشکلات داره ولی سیستم سولر سیستم در قدم اول هزینه گذاف داره ولی درآمد خوب داره و اواید خوبه به حکومت می برقای بادی که هست و بنادری که خود افغانستان ایجاد کنه و چیز هستند فعلا اگر خدای مشکلات به حکومت یا برشنا شرکت که برای وظیفه امی برق رسانی به مردم است. اینا اگر تنها پای تخت و چند ولایت اگر بتانن چهار پایین ولایت برق بتن و دیگر ولایت ها نمیتانن که برق بتن چون مردم توانایی پرداخت فی کلی واد به چل افغانی را نداره هست. یا سی افغانی را نداره چون درآمد مردم بسیار کم از مشکلات دارن آقای سیدی قرضی شما در مورد راهبرد حکومت وحدت ملی به خصوص در سکتور اقتصادی برمیگین که چگونه یک راهبرد دارن و چقدر راهبرد اینا موفق میتونه باشه و یا بوده تا حال در قسمت تولید برق به خصوص در سکتور خصوصی خب فعلا بالای حکومت وحدت ملی دستاوردهای خوب داره در تطبیق پلان چون پلان ها هم از سابق است بعضی ملاحظات شده بعضی جایی که مانده اینا خالیگای پلان در پلان گنجانیدن ولی اینا در تطبیق پلان توانمایی خدا نشان دادن و انشالله تا جای که جا میشه ما از, از پروژه تاپی بسیار اگر به صورت درست طالبا و مردم همکاری داشته باشه ما درآمد خوب و افغانستان به طرف انکشاف و آستاستا تطبیق پروژه 19 پروژه بنادر برق که از هستا هستا افتتا خواهد شد و مردم مستفید به برق و انرژی خواهد شد و در عرصه برق ما بیشتر خدمت تحرس کنیم وارداتیز فیلن از ممالک امجوار همسایه خود برق خریداری کردیم که کلید روشنی در دست از اوناست اونا میتونن در یک دقیقه برق ما را قطع کنن ولی حکومت تلاش داره که آیستا ایستا به طرف خود کفایی بره و می بنادر برق ما که هستن فعال شوه و تقاضا می در سیستم تدبیق سولار سیستم بیشتر تلاش کنه و خصوصا در ولایاتی که دسترسی آقای صدیق شما سولار سیستم سولار سیستم چقدر میتونه موفق باشه چون اکثرا در بعض از ولایت ها استفاده شده نسبتا از سولار سیستم اما گفته میشه که موفق نبوده و نتونسته که رضایت مردم ها حاصل کنه در قسمت سولار سیستم می سیستم هایی که در سر سرک از طریق آفتاب میتونه برق تولید کنه شما در این خب اینا قسم خدمت شما عرض کردم با سیستم میاری استاندارد جور نشده شما برین در کشورهای خارجی کشورهای را ببینین اونا سیستم های سولر سیستم دارن لا. که مردمش راضی است هوتو حتی کنن تا بالرایشان است استفاده میکنن و دیگر ماشینالات کمپانی هایشان است به خاطر تولیدات خود استفاده میکنن اونا با سیستم استاندارد میارشده ولی به افغانستان با سیستم میاری نیست استاندارد اشخاص مسلکی قسمی که عرض کردم از کشور هندوستان کمک بخواین از کشورهای دوستی که اونا در افغانستان آمدن مثلا آلمان و خود امریکا از اونا کمک بخواهند که اونا در عرصه استانداردسازی سازی سولار سیستم و نصب سولار سیستم با ما همکاری های داشته باشند انجینرهای مسلکی بر ما ترند کنن انجینرهای مسلکی شان به امرای ما امرای ما کار کنه تا یک مدت تا که اینا یعنی فعلا ظرفیت وجود نداره در قسمت استفاده و یا روی کار آمدن سولار سیستم در افغانستان خب اگر ترین شود اشخاص نیاز دارند تا یک مدت ترین شوه میشه که کشورهای همسایه از اونا کمک بخواهند اونا میشه که ظرفیت سازی شود در سه، ظرفیت وجود داره اشخاص مستقی بسیار کم محدود ما شما داریم در دا هر عرصه ما نیاز داریم تا ترنینگ ببینیم و آلس ببینیم سیستم تکنولوژی همه پیشرفته تر شده با از انجینر ما به سیستم های استاندارد مثلا ببینین فایبر نوری در 25 ولایات رفته اونا باید از در زمین که کشزار باشه اونا باید از تین فایبر نوری نبره چون بر از اون نم نرسه و از آفتاب آف نگهداری شوه که پایپاش که از بین نره ولی سیستم میاد که لاین هاش تا بر آمده این اینی مشکلات وجود داره که ما نیاز داریم در بخش تکنیکی ما اشخاص مسلکی باید از تربیت شود امه. در حکومت اشخاصی که تعهد به مملکت ما داشته باشند اونا در انکشاف مملکت خود کوشا باشن امه. میشه که اونا را ترنینگ بده و به طرف استاندارد سازی آیسا ساز. آیسا به سیستم مدرن میشه مهم. که ما چیز کنیم در قدم اول هر پروژه‌ای که می مشکلات خود داشته می باشه باز انا سا با مبارزه با مو موانعی که در سر راهشان است که اساسا به طرف مفقت با همکاری های مردم با همکاری های اشخاص این مردم اینجا هم نقش داره که باید همکاری داشته باشند دا. دقیقا چون ببینین ولایت ناامن سیستم سولار سیستم انجینرایی که در اوج میرن نیاز به ایست که نیرای امنیتی ما خامنیت هم میگیره ولی همکاری مردم باشه که توریست اوج نفوذ نکنه مشکل به انجینرای ما نسازه انجینرای ما دفتن با عجله اونا را بستکاری میکنن به خاطر ترس جان خود اگر آرامی باشم مشکلات نباشه اونا ساستا ساسا سا و سیستم استاندارد اونا رو بسته‌بندی کنن ان شاء همه اکثر از فلایت ما دیدیم که حتی خود مردم دستگاه های سیستم سولاری رو برداشتند و بردن این هم باعث میشه که سیستم سولار سازی و یا استفاده از سولر در افغانستان نتونه به موفقیت پیش بره بله ولی ما با شما میگم اونا سب استیشن های باید ایجاد شود که از او باید از بر محافظین باشه که او را کنه و نمیشه که سولر سیستم در لب سرک بان و محافظ برش وجود نداشته باشه باید از مسئولیت نیروی امنیتی ماست که حفاظت کنن و مردم ماست که به خاطر استفاده از این انرژی همکاری, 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 کنن, هم. و حفاظت کنن تشکر با تشکر بسیار زیاد از آقای حکیم الله صدیقی آگاه امور اقتصادی که در بس این صد با ما بودن و در این قسمت از برنامه آغاز روز وقفه کوتاه داریم و بعد از وقفه کوتاه برنامه آغاز روز ادامه سلامشه ورځمو نکمر غفه د هله چې د ژوند پټولو چارته کې به بل لاس ووسېږي یو ځل بیا هم د باسه وخت راورسېدل او د اصل پر یوه نوې موضوع غګيغو د ولسی جرګي پټوله کې د ملي شورا د زمانی او رخصتې او پای او د نوې کاری دورې په اړه باندې غګيغو بیلابل موضوعات دي چې هر کله چې د مليشورا رخصتي پاتراسيږي بیا نوې ماويني دودي ټاکل کیږي ځان جالو نام پر را مستکه کیږي دغه موضوعات او دا, موضوع دا چې راپورونه وایي کابو 16 ول شل غړي د ملي شورا تنا دوبه تتلو د چکر لپاره او همدا ډول باندې سالوي ختنې هندستان ته په چکر تليلو باقي نور اروپאי هوادونو ته په چکر تليده اصلن د ملي شورا دغه ژمنه رخصتي په د خاطر ورکول کیږي چې دوی د رخصتې پر مهال ورشي او خپل موآکلین سره وګوري د هغو استونزې وروري ول رخصتې وروستي بیا لو خلکو سره شریک کړي حکومت سره شریک کړي د چې دغه وکیلانو څومره استاذ خو اترغلی استاذ ستونزې کتلی دی او ولې په چاګر تلل په دې موضوع بحث لرو په ولې سي ځای کې دخل کوه استاذ ډاکټر رمضان بشردوست مو میلمه دی تاسو هم کولی شئ په 0.1111.10 دشميري باندې اډ کې ونسی زه هم را سره شته سره مش زه سلام به شما به تمام <سلام> بیننده های عزیز که از طریق تلویزیون آریا نیوز ماره وینن او به شننده های عزیز هم <سلام> که از موج 101.2 آریا نیوز FM بحث امروزی <سلام> ماره <سلام> مشنون تعقیب میکنن به همشان سلام تقدیم میکنیم، آرزوی سلامتی شما داریم. اجمل درمان در رابطه با موضوع برنامه برتان گفت، جناب دکتر رمضان بشردوست، نماینده مردم در ولسی جرگه با ما هستن. روی همین موضوع بحث خواهد کردیم. شما هم میتونین که از طریق شماره شما تماس 07111131 با ما باشین. دکتر صاحب خوش به برنامه. تشکر از دعوت شما، بزرگوار هستین. خوشحال اوسئ ډاکټر صاحب راپورونه وايي د جماني رخصتې چوي په دې کې کابو یو ساله او شل تنه د ملي شورا غړي تنها دوبې تتللو چکر لپاره سالويښتنه هندستان ته سنوري اروپي هېوادونو تتللو او ستا څخه د معلوماتو لمه د وکیلانو رخصتې چيري تېرې کړلې او موکلنیو وختل کرې اختیار هم په چکر تللو د راپټون غلط دی د لوی خدای جل جل الوه پنام او دی شیطان پیات او دی سلامون ټول لیدونکو او اوریدونکو ته سلام زه خو د لو پور په برسات پرخصه نشم یل د په لحاظ چې واقعا زه نه پوي چې دا وخت لري او که نه لري ال مغایب زه نه لرم امکان لري چې وخت ولري امکان لري چې وخت نه لري خدای وازي پدا او اوس پويږي او د سرلنی وخت موند لوچی د راپورونو سرلنی وک او د وکیلانو چې ویل دي چې د بې او روپا او دای ودون تل لیدی د دې وکیلانو نوم ورکی او بیا موج د دوی سره برسې کو یوازې د کورونې چارو وزارت او د امنیت ریاست کول شي چې وقن وای چې د پاسپورتونو ویزا سترې د یو په هیوان تل لری کنه او کدا وخت ولري فرض وکړو چې دا وخت ولري زه ډېر شته چیز خبر شوم چې موږ 143 وکیل لرو دا واخند دي د تعمدات پر تعجب زايده زه که چې دی غوندو په 500 قضاوات وکړ زه دی 50 وکیل په غوندو نه وینم هغه وخت پرلمان نه حاضر دی شاوخوا 50 وکیل او دا 50 وکیل په یولسنين به چې موږ حساب وکړو شمري شو کو پنبهجی خوب پنځه شپږ جوه وکیل اته پجلسه کې حاضر ده او اوسه خوشاله هم خلکو ته مبارکي وایم چې دوی یو څلش پیتو وکیل لري او لږ بعد مرغه زین وخت د ډرایګيري په وخت د نوې هیئت شتاکل هدف دیجه. مو در یعنی په رسمي روزو کې هم د غیر ازري یو موضوع خدا شوله چې دغه جمعنې رخصتې په خپل وخت په خپل ځای نه تیر کبل کې بلکې په چا کې تیر کبل مو موضوع خپل غونډه نه حاضرې در غیر ازري بلکې او, او اساسی ټکی دا د ما په نظر کې دا رخصتي چې په راغلي دي 15 سلوشتورز یو 15 سلوشتورز دوه چې درم یوشت کیږي که زه شتبا و نه کم دا هیڅ معنا نه لري اوس هیڅ معنا نه لري دا هر وخت تاسو شو یو که زه شتبا و نه کم دی بريټانیا د پارلمان لاره درې پیړۍ د مخه هغه وخت نه رادیو نه تلویزیونونه نه اورسپانو نه موبایل و او نه تایاره و نه داشیان و خلک د بلګ پټوګه دی برايتون یا دی ااکسفورد دی دیولایټونه را تلل په لندن کې <applause> دوی سلور میاشت سلور میاشت کار کول بیا دویته د رخصتي ورکول چې بیرته برایټون ته ولال شي دوی خو درې سلور ورځې په لار تیرول شي حل ته ورسی بیا هله چې دوی رسیدل خلکو ته ویل چې موږ په دا سلور میاش دا کارونه مو کړی دي دا قانون تصویب کړی دي دا وزیرانو مستیزه کوي دي دا وزیرانو استجواب کوي او او غوی هیڅ خبر نه وځکه چې نه رادیو نه ټلویزیون نه رورسبانه نه فیسبوک نه نت نه د بلګ پټوګا بیا دا وکیل د خلکو استاد د غوینه پښتنه کول چې دا پسرونه میاشت کې سستون زده د دمش په ولایت کې راغلي یي یو تماس بېګلهم چې همتن عزیز مو څه گفتنی درا سلام علیکم بخرموین سلام بر شما خوش آمدید سلام علیکم سلام علیکم زه خیر وله من انا ژوند دی و سای دی رادیو او ټيليویزیون आवाज مقام کوي ک چې څنګه مو وی او ځان راو پیژنای پښتو نه یا کوم نظر کوم وړاندی یا نظر کلره من د ایران نظام دته وله مهربانی وکه چې نظر پښتنه لره نظر می دا د 29 بشردوستۍ په کښتن کوله چې دوی د ایرات ولایت کې څه کارونه کوي د پرمختګ مانه انا جو ان دی سلام علیکم بې هم اشاره خاط کړن شماره تماس برنامه 0711 1131 او یو تماس دیګره همیشه پاسخ وګایم چون شایدي دوست ما پېش تر کې تماس گرفتنن از موضوع اواغه نه بودن سلام علیکم وعلیکم السلام صالح ورو ورو جوړي خیرت تقریرینه خوشاله و سې جوړ ورو روان په جنل کوم ځای مارک نه ولې افغانې مدجرابات نه خبرې کوم افغان صاحب ستړي مشي مهرباني پښتونلارې مدره کې ډاکټر صاحب بشردوست ترستا پښتون ته ځواب درکړي بسایډ مهرباني پختنه ماتره کوي بله سلام علیکم سلام الله علیکم <سلام> جوړه تخله خیرات ده معنا نوورور تماس مو وصل شوه د استډیو سره پختنه ماتره کوي چې چانس نور دوستان ته هم ورکوم زه من پختنه ده غته چې بشري بشردوسه فډیر یو خسړې دیو د تلپ رضایت لري ماګر افسوس ده ګټه داسې وکیلانو چې دروسه پوریاغي په دې هم کې دي چې لګي د خلکو سره ماملي کې او تمکوور چې موږ لپاره پاتې خپل کور پرتی نو دوی له منوري ته غن له خداخه خپلې چوکې موقې دې زړه خوشي کې دغه یو نیم خلک چې پاک خلک دې غا دې نه بدنا وي او دوی نه د ونيستان د خلکو نوري توقعونه شته چې راي ورکړي خپل راغو په سیمه باندې وس پښتنه کده سم اعتراض کو تاسې د ننګرهار ولایت نه نګار ولایت هم ګنډ شمیر وکیلانو لري په ولې سيجرګه کې تاسې وکیلانو راغلي تاسې ستونزې لني کېدای کیدای ته خپل وکیلانو لیدلی پسترګو ولاتي چا وکیل ديزلې وروره دې ودی پدې نن <متنق> څه دی انشره وته لې بیرون دې کچېرو وکیلان یو وکالت سره نشم د خپل منطقې نه په وکالت کې یا داونه سوالینا یاد مثلا <متنق> مو <متنق> موميزه نګرانه دې لاسی اومنتزای کې دی و شيګه زادانه انا ته خبر یو کې د پټي تو کې نشي پیدا کولې ګورو ته بچ ورځي په یو ګورو ووځي تر هغه وخت اندازه پیدا کې چې ستاسو سره اوسه دي دا نشي پیدا کوله دا ټول خبرې شیدي مننه اورورا افغان اورورا ډېر مننه خوشاله اوسئ تشکر میکنیم ازې همته مننه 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 تاسو څخه نو نظر مواخص تو مؤقای بشردوست من میښوم چې سوال مطرح کوم په عنوان سوال اول کې از ما باشه چروا علاقه مندی وکلا به معکلین کم رنگ شو ده دغه د خبرګرم کوچی د مپ نظر اوس د انټرنیټ او موبایل او رسپنه او رسپنه راډیو او ټلویزیون چيسته زدي تالار نه غزم د بیلګې په توګه په دولس بجې چې غون مخاتمي شي بیا په یو سانېروسا یو د کورست ماته ټلیفون راځي چې بشردوس نن د جګړې په پارلمان وشو په پا تالار اګه اګه څنګه شو د دې د پاره د چموبلان د سداد د چي د رخصتي باید تعدیل راشي او که موږ ګورو چې واقعا رخصتي ولر یو سال شال ورځ لکه چې د مامرينو لری یو ټیکه ځکه چې اوس د په سال ورځ هیڅ معنی نه لري بلې ټیکه دا د چي د زینو وکیلانو د زینو خلکو استادو ز د په واقع توګه وایم چې د دوی کورنۍ په برنۍ هوت هغه سلی چې د کور په پاکستان کې ده په ایران کې ده په کانادا او استرالیا او امریکا په هر باندې هیوات کيده ديده کور واقعا یو یو ګروګان دهلته قان نشکوله چې ديده هیوات په تکرر کې خبري وکي زکه چې دا امکان لري چې د تصادف په نومه ديده زوي وو وجني په سڑک کې د <متصف> لملې داخل کو کور باید څنګه یو سړی ځان خپل د خلکو استاد وایي چې ديده زوي دلته نشته لکه اينو غوندي دوی نشکوله چې د افغانستان ولسمشر وایي زکه چې دوی د دوی ته انټرس دا دوی دا ګټي دا ترلسته mm. بلې ټیکټ چې خبري وشو چې لباند مرغه هغه خلکو چې نزی هم دوی په کابل کې کی پاتې کیږي او زه په خپل چې د خپل ځانه خبر وکم زم واقعا هغه کار چې باید وکړي نشوکه ولی اما زه الیزل کوم چې دا کار وکړ د بیلګې په ټوګه پرون مادي فائدامي وزارت تل لیوم الکه چې زه داخلو شم د دروازې نه پیړ وکړ د خلکو صبره دی وزیر دی وزیر دی رئیس دفتر راغ ما ول چې غرور زه دلته راغلم نه چې وزیر وبینم یا مارشال وبینم زه دلته راغلم چې دی دی مامورینو دی وزارت ستونز وبینم په دروازه کې یو مردانه پولیس ته یو زنانه دوه دی کور نه چارو په وزارت کې کار کوي <متحدث> است باور ورنه دا زنانه پولیس دی سبحانه پیسې نه لري دا <متحدث> د دې مردانته وایي کدي تاس زين شي پات شو؟ بیا داته ورکی. ا داهی وات چې د شس خبري کوي د لملای بانو د صد چې هغه هر ورس چی کوي هغه ځکه پات خود کوي څنګه کولای شي چې یو پولیس هغه پولیس دا هغه پولیس دا خدا شزه ده هغه بلګ پټو دا ته د سبانه پیسې نه ور کوي د وځي تځي هله باید وظیفه اجرا کی داند اجرا کی اولته ور کوي بله مسله چی د ماده لپاره دی, ما دی, دی واشت زای وو <سرح> الته حاضرې چې د الکترونیک شوی دی حاضرې <سرح> الکترونیک شوی دی چې دا څه کار دی اما دا دی زینو خلکو لپاره نه الکترونیک اخر الکترونیک د تاسو دلته لري <سرح> خلکو <سرح> چې <سرح> رازي خپل شس وې البته لګوي بیا زینو موافده زینو هغه کتابچələری د پدری بچی چراشي د لاستی کې امضا کوي لال سکوي بلد یو فاجعه دا, دا, دا او چی کډو دقه 3 دقه نو وخت راشي بیا دا په میاشت کې کی حسابي کیږي شمرل کیږي او د دې د ماشينه کمجې د بیلګې په ټوګه د دې دوي ماش 1500 افغاني ده mm. ماشو ماکول ټول شم mm. د دې نه زین وختونه کېږي چې 100 افغاني لشکيږي د دې د pore 100 افغاني لکه 100 لا افغانی ده زکه چې 15200 افغانی ماشه دي دیده ما کول ده ازینو خل دزینو شازو سره ما خبرې وکړ چې اګوی د بیلګې پټوګه ما ته ویل بشادو سی په چاري زنبق انطاری شوی او د ماد مامازوی وجهل شوی او شيچو بیا ما ته دغه جنازې ته لړیوم د ماد ماشنه 1100 افغانی لري شوی وو دومره دوم ر بیا عدالتي <متحدث> اوس دوی مجبور دي چې ډېر غو ډېر لاري زای نه راځي د کابل نه دوی دوه موټر تبديلوي <متحدث> تاسو په کابل ګوري چې موټرونه په وخت کې نه راځي او لارونه بند <متحدث> ده مل ډاکټر زه په یقینم چې یو یو بل بل مثال ورکوم بلګي بل <متحدث> دا وزیر نه یوازې د وزیر هر وزیر اقق یو ورځ دی بل موامورینو اجیرانو دفتر ته نه دتلهلی چې وګوري په زینو دفتر ز داخلو شم د چوکیاونو ماچو دی لکه دیپو غون دی ال پاته د دبلګ پټو دی دوی دا دا دوی دیمه و خور هیڅ د باور ول نه ده د دې لپاره د چا واقع ګټر لدی پدې شر چې موږ وقن وو ګورو دا گزارې شورګوزا چې دا گزارې شور کوم کار ز گزارې شور کوم <applause> نه واسي پدې وزارت د وزارتونه شفقاني ته تا. تاسو باور کوي چې پدې شفقاني د تاسې نږدې د استقلال شفقانه نو سر صاحب متخصن 16 دقیقې فرصت درې متخصن چې وصل وشکاله دوی سبق ویلې دی پټیم کې د د مې سمر ده 3500 افغاني 3500 افغاني ز اوس امده اوس د ترافیک وو میاشت کې چې ماکول ندی ورکلی <متحدث> دا د ټولو مامورینو یو نیم میاشت کې چې معاش ندی ورکلی یو نیم میاشت <متحدث> دغه سره چې معاش 15000 افغاني دی 5000 افغاني ده <متحدث> او په شفوخانه کې ماته یو اجیر وایل چې بشردوسه نن دماغ ماته ما د کورنه <متحدث> د کور صاحب مالک ماته ما ځواب ورکړي چې ولاچ خپل کور <متحدث> بل کور پیدا کړي چې کرایې مینه دی ورکلی دولت نشته حکومت نشته وکیلانو د خلکو استاد په نوم وقر نشته او د افغانستان ولوس یو یتیم ولوس نشي دوی به د ورکتو کی زه دانیجم چی او یا پسلو بیا حمد د وکیلانو راش زه بحث خاطردم تماسای شونمه دا را هميشه بگیریم سوال شما خو مونډ خیر دافی دی معذرت میخم شما سلام علیکم علیکم بفرمای صحبت کنین ځي جماګت ساسو غاغاور بلې مهرباني وکي ځان راو پیژنای د کوم ځای نه ماړی کني ول دا وښتنما حضور صبر مه برخلک مهرباني وکي ښاغلی عبدالصبور مهرباني بخښنه ماته راکې تاسو دا حاضرې لری کنه د حاضرې لری کنده دې خو تمام کابل ته غایې نو خصه په واره کې هغه ستاسو بخښنه وایم دتا څه هم اشاره وشو مله مله د خلکو تاسو دیگره میګیریم؟ سلام علیکم. ونه. سلام علیکم. و علیکم السلام. استرې مشور ورزان راو پیژنې مهرباني وکي. دا دی آریانا نیوز ټلویزیون شمیره دا دی آریانا نیوز ټلویزیون شمیره او تاسو خپله پوښتنه مطرح کړئ. ښه. زه سلام دي لټاو باندې کوم. وعلیکم السلام مہربانی پختن ماته رکھه او ما را وکيل سهدا پختناله همم دا غاو جدي تلوحت موږ معلمي معاش نه لرو همم نو موږ دا وکيل سهدا پختناله چې دا موږ معاشونه ولې نه راځي موږ خپل السلام علیکم زراعت د درمه سپیږه چې موږ به مار چې رسمي وایي نه ته کومه خبره سره حق من ډاکټر سره بستاس بخته ته جواب درک دي څومره چری پر مربوط کیږي تما څه دغه همیشه بگیریم بعدن باز با پاسخه بپرداس السلام علیکم و علیکم سلام مستری مشوراور مهربانيو کې زانو په جنې بخته نو ماته راکې ګڼو رسواري چې ولسی تړلون راځي سمثال ثلاثه خبرې په خپره خوシャレ وسته غره یې سمهرباني وکړه په وختونه ماته راکې ځنده او چې دی وکیل سره مره را پورته نه دا بجو وکیلانو چې د دولت باندې څوډنه لګې دا ولنه حمایت نه کړی د فل سره باندې غونډې جوړې وځي د نګرانولو لپاره د دې ستلو ته غوړې حکومت راځي چې تاسو له غوړو دغه علا کوم سوالونه کوم نار صاحب تاسو غوړې او غواړو چې دا جګړه کې مستقيم دي تاسو وکیلانو لازم دي په دا ډول چې تاسو د ریټو د دولت جوړکړې هم د تخریبې معنی معنا نسته سلامونه ډاکټر صاحب سلام علیکم ما په اشتار داشتم چې چروا علاقه مندي او کلا بامه کلیم کم شوه کم رنگ شوه او سوالاته چې مطرح شوه مېشه به یې نو بپرځه متاسفانه بر اساس عمل ک من قаضاوت میکنم وکلای ک ما میبینیم اکثر مطلقشان ار نگوم کلشان مینجمله بشردوست مینجمله بشردست بشردوست واقا ک فرشته نیست و من معذرت میخواهم ک در این چپ روز نتوانستیم طوری ک لازم بود باید ب ببینم هرچند من هیچوقت د رخصتیا د هیچ, هیچ کиشور خارج نرفتیم هیچوت تا جای ک توان مابوده کردیم اما من, من واقا معتقد هستم ک ماش ما لال نست از شخصی باشه دو شخصی خودی من ولی بعضی کسا شاید بگه که ما چون زیاد کار میکنیم فعالیت به نیاز داریم شاید بالاش ما انتخاب کنم برعکس بگن که شما آه اونا خب من میگه که سه ماه از در سال باید شش ماه شوه بعضی که در چهار سال یک دفعه در جلسه نیومدن مم. در چهار سال وکیل که یک دفعه نمیاد در روزی که رای رای گیری برای وزراست من چند بار سوال دادم کردم که افراد ناشناس من در تالار میبینم که اینا رو بکشین مم. اینا چی میکنه در تالار متاسفانه و متاسفانه من به یقین هستم که дар амал ثобит шуда ки мо ҳатто ба қуми худ алоқа надорем ҳатто ба афроди дини худ алоқа надорем шعоре ки ном медиҳад ки намдуам аз ҳвияти афғон будани худ мусалмон будани худ ҳазорау тоҷикусба купашаи нуристони будани худ аз вилояти худ мо дифоъ мекунем сад дарсад ман мгм и шор асти дар амал нест ба хотир ки дар амал и دروازه اول پارلمان بیمه. وقتی پارلمان شروع می شود هر روز ده بیس سی نفر استاد است مم. و ای از ولایت های مختلف میان با هزار امید از ولسوال های مختلف من یک وکیل ندیدم که از لان کروزرش پایین شوه پرسان کنه که مثلا از فلان ولایت کسی هست مشکل داشته باشه مم. وقتی من پایین میشم اینا رو تا جای توانی من از مشکلش میشنوم حل میکنم تا جای توانی من نیست پیش و اینا میبرم بعضیش مصیکه بچوکو د پوسر زده بشي چرای نه مییاري مو برادر تو تشکر کوکه ما از افد پوسټي امنيتي ر ترک کړيم پیاده بهي اومديم ام. د هر ځای تلاشی ر ما ایستا چوديم کير تلاشی کنه په ځای کې تشکرې کنه ای برخورد میکنه متاسفانه رهبرای افغانستان نه تنه وکلاي افغانستان ام. در ټول تاریخ بزرگترین فاجعه مایس ما کی صداقت ندشتیم با مردمو خود با قومي خود با مغول سوالي او ولایت او قریه خود و ما منوفي شخصي مو بلاتر سمو چیزاست ما د فقټ در فکر ما شتیم در فکر امتیازات شتیم چې میګیږی من د اغرسه ب عقد نو را ولیدونکو یو غیر راضی پښتون مو کل چی داسې کوم وصول شته مو مش درې سلور ماده په دیار خلرو په سلور نوې ماده راغلي دي چې یو هغه وکیل چې غیر راضی شي باید دغه دغه انضباط وشي په یو سل نوښتمو ماده راغلي دي چې کچيري و ورزکاري بې ډېرې دلیلنه غیر راذیر شي د دې ماشونه باید قط شي mm -hmm. اودي سفارون باید مخ مخنوي mm -hmm. او شي او په یو په سلورو ماده راغلي دي چې ک سلور سروشتوره زه او په بل سلويشتوره زه یو وکیل غیر راذیر شي باید دغه دند په تعلق راشي mm -hmm. په داس دولس کال ما چې وایلی دی چې دا د مش قانون ده دا د مش عمل شي اما له بلې پرغه د هغه وخت دا کار پیل شو چې په 15 سم دورې کې په لومړي کال کې هغه وخت محقق وکیل وو احسیاف mm -hmm. وو ربانی وو هیڅوک جرأت نکول چې دوی ته وایي چې وروره تول غیر راضیږي mm -hmm. هغه په د جر... دېرګه کې د خلکو استاد یې وو mm -hmm. او هغه چې غیر راضیر کېدل د خپل ولوس دی ولای سر خیانت کوورځه کوي د ولوس رای ور کوي وو د دې دې پارې دي چې د ما خبره لابد مرغه ناوري او دوی خپل ماشونه اخلي په دبيو یا په دو بل ځای یا په بل ځای کې کاروي بل او دوه پښتنه نور هم باندې چلیو د بلخ نه یو عبد الصبور اړيکنی ول ویل چې د جدید لوهوت ماشم کتنې راکړي سونو شت پر مربوط کیته جواب کوي بل ولسی تړون رئیس ولا نګر هار نه وې ځنی وکیلان چې د قانون جوړون کړي بيته د قانون خلاف راپورته کیږي د حکومت د تخریب حڅه کوي لوملټی کې دا دي چې کوم کومات حکومت نشته یو ولسمشر چی هغه ځان ولسمشر بولی هغه د یو والی سره کینی او دی هغه سره لکه دوه چالبازان په بازار کې د چای په اړه مجادله کوي هغه وای کیلوې سلويشت افغاني د دوه نه د سلويشت افغاني پرېښده دیش افغاني ماته ورکړه تاسو تصور <تصفح> وکي سوچ وکي چې وسره چی ځان ولسمشر بولی د خپل والی سره کینی او د وزارت د وشل او دپارټ د هغه سره معامله لري <متحن> سفارتون سفارتون <متحن> دی سفارتونه دی شلو زه تاسو ته دومره ورکوم سلور سفارت فکر کوي د وکیلانو مخالفت په حق دی د حکومت مخالفت کوي وکیل نشته <متحن> دی خلکو د ما په نظر کې د خلکو اساس موږ نه لرو حتی بشر دوست د خلکو اساسیتوب نشي کوي ځکه چې د موج د خلکو د ګټې لپاره کار نکو دی د دې د لپاره په پا دې حکومت نه وزیر شته نه وکیل شته نه ولوس مشرستا نه رهبری جهادي رهبری او چپی او ديموکراسي ما ويستيست زکه چې دوی نه په جهاد باور لري نه په ديموکراسي باور لري نه په کومونيزم او نه په ولوس باور لري د خلکو استاد علم لري اساسي مسؤليت د دې حالت د خلکو استاد ده زکه چې مشکل ولې شو چې ولوس مشر محکمه کو مشکل ولې شو چې قاضي القضا محکمه کو د مو... کوم جوکان خپل دندې پسرو اساسي ټوګه عملي وکو د دې مشکلی تاسو باور وقی چی دی باور و نه ده دوه کال تقود نه دی ورکل شو دی پداه یود دا تقود په کار کې ډیر زرافغانی کیږي او 100 کیږي چې په کابل کې دی ترافیک معقول نه دی ورکل شو دی دونه 100 کیږي چې د ماشین ورکل عقد د مامورینو د معلمینو ما په اداراتو تر لري د بلګ پټوګه په د پالیسي کې ځت لنه یم دی جد سوغم و هغه لګی نه درلو ماته ول بشردو سره د پنځلسم په قوس کې موشته وایدلر کې ورکی دوی چې ته په اخر کې موشته ورکوي او د پاتې هم دوی خرصفي په بازار کې دی مدیرانو د زینو معلمینو په شو په کابل کې یا په ولایتونو دو د دو دوی حق او اضافه کاری حق الزحمه وای دوی دا لمدز تللی دی هغه چې دوی تر اټ شپاج بجې زبجې کار کوي هر ځای چې چیزو د بي قانوني د ظلم د سټام د تجاوز حق حتی د دوی په پیسې زینو خلک کار کوي د ماښونو چې په وخت نه ورکوټ کیږي د دې لپاره دي, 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 دي چې ما په دول حکومت کار خپل غږ وکړي دي امول آباد مرغه نور وکیلانو زما یواز غږ وکړي یو زاد خپل پر اون ما د ګټه مأموري نجران ته ما ویل کمد ما په صلاحیت وو که ما صلاحیت درلود زړه وزارت می ترکرې نه وو د دې مخ چې دا وزیر سرنوالی تا یا پولچرخی تا بولی اما <متصفح> <متصفح> بعد امر غدا زنه <متصفح> فکر میکنین رئیس جمهور پارلمان تمدید کرد زمانشه انتقادات هم صورت گرفت که غیر قانونی اینا پیش میرن باید انتخابات برگزار میشد همینا سبب شده که به مقابل رئیس جمهور چیزی گفتن تا نه کارهای غیر قانونی هم اگه صورت میگیره خاموش باشن یا موضوعات دیگر از نفع خودشان از اینجا و میگوید که هیچ گونه ما ممنوعیت و تشکری از رئیس جمهور نمی کنیم در اینجا اینا با ماده 83 استناد میکنه که ماده 83 نوشته است که دوره کاری اولیسی جرگه در سال پنجم در اول سرطان 1394 ختم می شود بعد از اعلان نتایج انتخابات و شروع کاری وکلای جدید بنابر این ای وکلا میگیه ک تا چل سال ک انتخابات ن ش و در جلسه فت تا چل سال ک انتخابات نشود ما د ی چوکی میشینیم و اینا میگوید که ریس جمهور نه حق تمدید ماره داره نه حق مداخله داره یک مسئله مسئله دوم که عینو غینو وکلا دورو یک سیکه ستن همو وزرای بیسواد تنبل بدون تجربه با تابعت خارجی بدون یک سری سوزن دلسوزی به ای مردم زن و اولاد و فامیلش در خارج است عین غین ازدواج میکنن اونها رو معرفی میکنن به اون بعد اکثر وکلا نگویم تمامش با اونا ازدواج میکنه و وزیر میشود <تصدق> یعنی yani من فکر میکنم این جنگ زرگری است مثلا بین ابراهیمی و مایون اینا دا کلی جنگ زرگری فر دادن مردم یک تماس اخیره هم پاسخ میگیم باز از اجمل درمان السلام <تصدق> وریکم سلام ستړی مشوروره زه نه مرفه کوم بلاندو ټکی کوم بوختنامه ماته راکې د مخنم بوختنام کوم رمضان بشردوسته په 29 ترې د حجانو دا خو صحیح ده کوم دغه چې وکړه واچندر رمضان بشردوسته بلاندې توګه خپل بوختنامه ماته راکې چې وخت کم دی جواب په درو سره به پاسپورټ راځو چې لاړو دا څنګه سهولو ور دي کولی جنګ را ور وکیلان چې کوم ضمانت خو خپل چکر وي خپل تجارتونه کې دولت لپاره غونډه یوه په ځانې وزمږر <Näes> محمد اشرف غنی هم ځای پرځه کړل مګنه لې ځینې لې دغه نام قتلول ولید منګه ولسمشر د به ملاتړ په مننه د دولت د خلکو د وینې د خلکو د جګړې د جګړې مننه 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 کورمدان صالح هم بشر دو سب د موضوع <موتني> <موتا> اشاره وکړه بالکل او زه ترغزه چې د خلکو سره لیکلرم دا چې نه دی چې یو بلخ په ایوان پراتوري جوړ کړی وي د هر ولایت والی خپل ولایت کې یو بل ګام پراتوري جوړ کړی دی خپل قانونه ته چلوي او هر ولایت والی دغه قوم ده کپه ازار ازارګان په ولایت د هزارت والی کپه پښتون ده پښتون ده کڼوريستاني ده نورستان ده اما دومره ظلم چې دا والی په خپل قوم کوي خدا شاییده چې فرعون په داسر نه دی کړی دي او زه زه ایله لرم چې وروس یوازې موږ خلقو بیدار شي په اسلامي انساني شوارونو دوی دا وکیلانو بیرته نه پریږدي چې راشي دا واليانو دوی په خپل کول شي چېستا کی او اسلامي او معیاري معیارونه وګوري او خلکو ته اعتماد وکړي مننه ډېره زياته کوربه دان ډاکټر صاحب مسر زہ تشکر جناب رمضان بشردوست نمائنده مردم در بولسې جرګه کې در امروزی با ما بودین ان شاء الله موضوعاتي کې باقي مانم در بس هاي آینده هم آقای بشردوست زحمت خو دادیم از بیننده ها و شننده ها هم تشکر میکنیم خلاص اوسونو بیا هم استریم شه یو ورزو بلخ تا همکار مو بشیر اتائی چمتو ده د اسکایپ لاره لزان سره لړو د شمالي ولایتونو یا پټوله کې د بلخ ولایت امنیتی وروسی وضعیت په اک لا باور سره خبر یاتری ولادو سلام خغله ته سحر سلام خدمت شما خدمت همه بیننده های عزیز که ما را تماشا میکنن و ما بحث را میخوایم از ولایت بلخ آغاز بکنم که روز گذشته معصوم استانک همراه با سلام رحیمی رئیس دفتر رئیس جمهور جهت مذاکره با آقا محمد نور وارد بلخ شدند و با ساعت ها مذاکره پشت درهای بسته و گفته میشه که به نتیجه رسیدن و طبق گفته هایی که منابع تایید نمیکنن گفتمش گفته میشه که گزینش والی بلخ و فرمانده امنی از سوی محمد نور صورت میگیره و همچنان وزارت معرف اطلاعات و فرهنگ هم از اعضای حزب جمعیت تعیین میشه که این گفته هایی است که از منابع تایید نشده است همچنان گفته میشه که مذاکره صورت گرفته و قرار است در روزهای آینده این مذاکره به نتیجه برسد و بنبست که میان ارگ و بلخ صورت گرفته حل شود و این در حال است که ناامنی هم این روزها در شهر مزار ولایت بلخ افزایش یافته از جمله گشت و افراد مسلح غیر مسئول قتل های مرموز و اختطاف از موضوعات است که به این روزها در بلخ اوج گرفته و شهروندان هم بارها نگرانی دارند و از حکومت خواهان ازی که هر چیز زودتر تنش های به میان آمده باید حل شود تا موضوع امنیتی بلخ هم بکنی کامل از ذهن مردم راحت شوند و همچنان در ولایت بدخشان هم نهامنی افزایش یافته که اعضای شورای ولایتی بدخشان و باشندگان از از بارها ابراز نگرانی کردن از وضعیت پیش در بدخشان و ولسوالی های و یومگان از دو سال و این دست مخالفین قرار داره و به گفته مسئولان امنیتی در بدخشان بارها جهت راه اندازی عملیات در بدخشان وعده صورت گرفتم اما با وعده هایشان تا کنون عمل نکردم و اعضای شورای ولایتی نگرانی هستند که ارگاب زودترین فرصت عملیات پاکسازی در ولایت ناامن بدخشان صورت نگیره با گرم شدن هوا مخالفین تحرکات خود در ولایت بدخشان افزایش میتن همچنان عملیات ها در ولایت فاریاب هم ادامه دارد در بخش های ناامن فاریاب عملیات های ادامه دارد و این در حال است که ناتو هم اعلام کرد که بیش از بیش از 60 سرباز خود در ولایت فاریاب اعضام میکنند که این سربازا هم در جنگ با مخالفین هم با مشوره با نیروهای فاریاب عملیات های پاکسازی را در مناطق آغاز میکنند اما ناتو گفت که در آینده نزدیک این رقم سربازشان از 60 و 300 سرباز افزایش میدن و همچنان روز گذشته در ولایت جوزجان از هشتم مارچ گرامی داشتند و که بانوان در ولایت جوزیان از افزایش آزار عزیت بانوان خیلی نگرانی داشتند و قسم آمار که وزارت زنان در جوزیان ارائه کردند بیش از دو هفت پرونده و قضیه خشونت علیه زنان در سال جاری در ولایت جوزیان به ثبت رسیده د ریاست مننه بشیر اتاي چې د شمالي ولایتونو پټولا کې د بلخ روسي جزيات مولمنه او درنو هوادوالو سره شریک دی رمننه مننه له خپل همکار سره او رازوبې عدالته پاسټډیو کې ململرو په د غروسه کې د سولې پاکل یا د کابل پروسې د یو مناسبه تر سره شو تډیره پورې ابوامک مت وسلواله تا ځینی وړاندیزونه درلودل پراته لقايدو شرط څه خا چې په دغه وړاندیزونو کې د طالبانو داقوم, پیجندل, دا کوم طالبان په سیاسي حزب پتوګه د دوه پیژندل په رسميت پیژندل همدار از د دوه د باندېانو آزاد ولبل موضوع چې ویل کچې تدوی د سولې خبره حاضر شي یا سولې حاضر شي د دوه باندېان ما خوشش همدار ستر ټولو مهمه خبره کچې تر دوي غاړي په اساسي قانون کې هم افغان حکومت چمتو دی چې تغیرات راولي او څرګنده دا راچی طالبان به د افغان حکومت د غوړندزونو ته سومره جواب وي تر دې د طالبان په رسمي ډول خبرګو نه دی خو دلایدا سویل کې چې طالبان هم سودل لريو دا ټوله ډلې په خپلوا کې په مشوره بوخت دي تر څو دوی ته افغان حکومت ته یادو هو یا د رد جواب ورکړي آیا طالبان په مستقیل ډول کول شي فیصله وکړي په دغه ټولو موضوعاتو باس لرو او په سټډیو کې ململارو سیاسي شنن کې خغلې حمید الله هوتک خغلې هوتک ستړم شه خی... شکر خغه لهوتا افغان حکومت د دې نه تاسو ته اجازه نه څه خوښه حتی دا اساسي قانون د بدلو موضوع هم راپورته کړه سومره Taliban له دغه موقع څخه استفاده کوي فکر کوي چې Taliban به حاضر شي له دغه مرقي موقعیت لې چانس څخه استفاده کوي بسم الله الرحمن الرحیم لمری تاسو ته داریا نیوز ټلویزیون ټول لیدونکو او ریډونکو ته سلامونه نېخې لوراندې کوو بلې پد ورستو کې چې کوم اعلامیه د افغانستان اوسنی حکومت اعلان کړل دا د افغانانو د افغانانو د افغانستان د اولسونو هغه ژغو چې د ډیرو کلونو څخه دوی د ژغ راوچت کړي او چې تاسو رسمي او روشنه سرګند دریز د طالبانو د پاره غره او اعلان کړي وخت را رسیدلې دي پر ټول طالبانو باندې د ټول افغان اولس ژغ دی چې نور د افغان وژني او ورو ورو وژني کومه هرڅوک وژني د دې وخت خلاص واخلو تر دې پورته به ترينه او ښه خبره به خې جوړېدلای نسي تاسو په خپل خبرو کې په سري ځکه ورته اشاره درلودر چې افغان ولسمشر یاد افغانستان حکومت هرڅه پر سرګند ډول باندي ویل حتا د قانوني اساسي د تغیرات یا د ارمعدی چې د دوی په دغه باندې د شریعت سره یا د هر څه سره د افغانستان د اوسنی کلتور و و و او هناني او رسم او ریواج او نړیوالیا داخلي بوردونو مطابق هغه هم تغییر او تبديل کی او دا د افغانستان د اولسونو ژغو په څو کلونو کې چې تاسو پر طالبانو باندې داسې ژغو کوي نو اوس وس وخت را رسیدل دي طالبان نور باید خپل رسمي دریز هغه اعلان کړي چې د افغانستان اولسته خپل اصلي مقصد روشنه کړي کچيري نور مقصدونه وي نوبیا به د افغانستان اولسونه بلې فیصله د ځان سره ولري دا نوی واضی چې د افغانستان د حکومت ژغو د افغانستان اولسون د افغانستان د حکومت څخه غوښتل چې تاسو خپل رسمي دریز اعلان کړئ او تاسو چې شغوړې نو تر دې پورته ش خبره جوړېدلای نسی چې اته دوی ته افغاني پاسپورتونه ورکول خارجي سفرونه کول په قانوني اساسې کې تغیرات راوستل او په هر هیواد کې په کور دنننې کې د دوی ته مرکز ورکول او د دوی حرکت په سیاسي ګوند دي د سياسي فعالیت اجازه ورکول د بهتري خبره ده اوس راځو د طالبانو اړه ته طالبان هم لکه تاس چې ورته اشاره درلوده په دې شک نشته چې په څو ډلو باندې تقسیم شوی دي هغه د مرحوم لمد مرخون د وخت طالبان اوس نه دي د مختلف طالبان دي اوس ډیر ډلې دي خو مش فکر کوي اوس موږ د معلوماتو په اساس باندې هغه سياسي طالبان هغه افغاني طالبان هغه د دلوري چې د افغانستان د ولس او د هیواد لپاره لري او پر افغان اولس باندې زړه خوجیری د کوم یو مطلب د د خپلوي د مطلب یعنی د دا داخلي مطلبونو یا د بازو هغه زورورانو یا د بازو قانون شکنانو یا د بازو خارجان د ظلمونو د لاس دوی غرت ختلی او سلاي په واځ اخیستو د طالبانو سره ان شاء الله والعزیز مشپدی امید چاغه طالبان به د اعلان طلبي کوی ول د یوازې د غنی او د د د حکومت شعار نه دی د افغانستان د اولس شعار دی ترکم به مو جوجل کیجو ترکم به خاور ورانه او ترکم به زوانان فرار کوي ترکم به میند بور کیږي د زرین چانس ته چې د خارجانو سر موږ باید لا بیو کو افغان حکومت د افغانستان د اولسونو ترڅنګ باید افغاني طالبان و دريږي او خپل جغ ووچات کی هغه طالبان چې د خارجانو په لمسون باندې د بل ایجنټان دي د بل غلامان دي د افغانان حکومت او د افغانان ولسم دوی ته نه غیښ خلاصوي او نه هم د خبرو چانس لري چې دوی افغانان وجني او افغانان خرابوي او در په درکوي هیواد د بل مزدور کوي یا یا ولسون د بل مزدوری ته اړهسي هغه طالبان ته تا موږ افغاني طالبان نو سو ویلای او په طالبانو کې داسي سياسي سيسيری داسي داسي افغاني سيریستا چې هغه هم حغه طالبان په جندلې دي چې د خاريجانو په پلمسون او اشاره باندې خپل ورور وزن خپل هوات خرابوي مش په دې فکر کې یو ان شاء الله ولعزیز چې په نجدې راتلون کې کې به ډېر ژر طالبان دا اعلان وکي او د دې اعلان څخه خبر کړي او کې مش هغه لويته بله تروسه طالبانو رسمي خبرګون نه د خپلې ادارې مولکيږي چې د مل رسول په مشري د دا طالبانو ډلې د دا دغټره هر کله کړي خو په رسمي ډول په عمومیت کې دوی سندې ویلي فکر کوي چې دوی ولې چوپه شي دوی په خپلو کې په مشروع مصرفه دي یا نغواړي چې نه درات ځواب ورکړي نه د هو ځواب ورکړي ولې چوپه پاتي د سیدای زموشت د معلوماتو په اساس ترکم واخه ضایع پرې چې زه شخص معلومات لرم په حکومت کې ځنی کړيستا چې هغه د خاريجان غلامان دي حکومت کې ځلې کړيسته چې دې خبرو تجمن نه دي مزه تاسو شایدان هستو اوس زما سره شوايد موجود دي لیستونه موجود دي خلک موجود دي چې هغه طالبان چې راځي صلح ته د صولي سره یو ځای کیږي هغه طالبان هم اوس په مابسون کې شپې ورځ تیروي تر سکندجو لاندې دي کچېری هغه رشتنی طالبان او هغه افغاني طالبان ته د سرګند د 30 دقیقې ورتوازې سي چو حکومت ته دا شعار ورکاین په خپل ویلو کې وفادار او صادق یو د پوهه سفره ده سبب مې په بل مار باندې نخوره نو پدې کې شک نشته چې طالبان د خبرمنې خدلته حکومت چې کوم شعار ورکړي دی دا باید عملی بنه ورتوا وږدي دا باید عملی کې دلته د حسنینات مطابق باید هغه باندېان چې د طالبانو په مابسونه کې پراته دي دادي دا ورته خوشاله ورط... نه حتا... ښه کیږي نه هغه هڅه فکر نه کوي چې دا په مخکې وخت ای کله چې خبرې طالبان د ساک سولمان د خوده لای خبرګونه نه در خوده لای نه تایید کړي نه رد کړي او مخکله مخکې زندانیان خوش کېدل و فکر نه کوم چې دا څه شو نشي چې طالبان په څو ډلو باندې ویشلید په دې کې شک نشته چې خارجي طالبان د خارجي په د خارجانو په لمسون باندې خاص ډلې چې په افغانستان کې وشتون لري چې د تر ترور او خرابې و در دې شک نشته چې هغه په هیڅ قسم باندې نه قانې کیږي ولی هغه د حیوانات ځان نه بولی هغه افغان د ځان ورور نه بولی هغه هیڅ هم د ځان نه نه خغه لوتک دغه شمیر تاسو یادونه کول چې پردیو لپاره کار کوي پا طالبانو کې د 10 افراد شمیر سومره دا آیا دومره دا چې په دینور باندې واکونی کوي نه د ګوتو پښمیر دی نا, نا دا د ګوتو پښمیر دی خودل ته په حکومت پورې اړه لري مآ درته ویل چی هغه طالبان چې افغاني طالبان د اته موج ورسره پجریان کړي د افغانستان اولسون ورسره پجریان کړي په ډیرو مواردو په ډیرو ځایونو کې حکومت ناکام دی پدیرو ځایونو کې حکومت دروغ ویلي دی پدیرو ځایونو کې حکومت چل او پري بور کړيدي دغه طالب ته چل او پري بور کړيدي ما درته ویل زموږ سره اسناد او شواهد موجودي کچې دغه اسناد او شواهد دغه جګ چاوانو ردي موږ په پریس کانفرنسم په دې حق لورک شخصا دغه څوګلي چې نه غواړي آیا په حکومت کې معلومي تا... دا... کړی یان طالبان حق... تاسو دونکو چې بهرانه ویل پارکار کوي توسل شمیر ډیر کم ده په حکومت کې به شمیر سومره حکومت کې شمیر به خې زیاتې چده بهرنوی د پارا کار کی ولی دوی نغواړي چې سولر راسي په جنگ کې د دوی غټه ده په جنگ کې د دوی بلډینګ دی په جنگ کې په جنگ کې د دوی تور ده خو هغه او تاسو ولې دل چخکاري چې خبرګون نه دی خوده لای کچيري دېኹم دا استخباراتي دلې یا د معلوماتو کسان طالبان په خپلوا کې لري په دې شک نشته اته پ پ پ حکومت کې دنن هم هغه هغه ځکه مخالفت کوي پټ مخالفت کوي ځکه ښه خره موږ تاسو شایدانه وچی د حکومت یو چارواک دی د دغې پروسی یا د دغې طرح مخالفت کوي ګوري دلته شکارای هم کړی دی پټ خو بل کار نه لري پټ خو یې بخې کوي شکارای وس نه رسیدي پدې باندې واسه راسيږي چې دلته اولسونه دغه په ځد باندې را پاتېږي شکاره هغه ډلې هغه کسان معلوم دي چې د افغانان د سیاسي حال د افغانان د سولې مخالفت کوي په دې شک نشته په ار کې موجودي په سپیدار معنی کې بيخي موجودي په بعضو ولایتو کې بيخي موجودي چې هغه قستن عمدن خلک جنگ ته ځوي خلک د نورم غرونو ته خېږي پدوی کې پدوی کې د دوی شخصي ګټي دي خومش پر هغه پاک او انسانانو پر پاک او افغانانو چې د حکومت پچاوکټ کې د نن ندي دی. د دیوباندی مزاج د دی چي تاسې دغه شعار چي ورکړې دي افغان اولس تر طلبي کوي مشپدي دی امید چې افغاني طالبان بم در طلبي کوي خوتا حکومت استاسر هرڅه امکانات موجوده تدخپل طرف څخه یو عملی کالي جوړک او په دغه دغه شعار په په عمل باندې تبديل ک د مثال په ډول کمیسون دی مقا... کمیسون دی معذب سي پنځه سو پنځم سو کسان اوس په 540 ریاست 501 ریاست کې د طالب په نامه خلق زندانیان دي خو هیڅ شواهد موجود ندي پپ پ پ پ پوليچارخي جمعه ماباس کې خلک زندانيان دي د طالب په نامه باندې خو زموږ د اساسي قانون مطابق او یاد افغانستان د ټولو قنافزه قو... قوانینو مطابق هیڅ اسناد شرعي ور سره موجود ندي یا قانوني ور سره موجود ندي هغه د طالب په نامه نیولسوي دي الادی کې د دا خلک دای دا اوسنینیته بیا د طالب زړ تولیږي چورشتام حکومت چې کوم شعار ور کړی دي دا شعار حقیقت دی دغه سی دی بل اعلان هم پسیو کې مشپدیو ان یو چې حکمت اعلان کي په افغانستان کې د افغانستان کور د د افغاني طالبانو خپل دي یو ویلایتي د سولې په نامه ورته اعلان کي یو ویلایتي د د سولې د مرکز د خبرو په نامه دغه طالبانو ته تا اعلان کي چې وروره دغه ویلایت ساده د افغاني خدا د خارجي طالب د پاره نه دي د افغان طالب د پاره دي راسه په دغه ویلایت کې چې نه ځما د خو دسبنديده پرتاباندي په پیر نه کیږي نه به خاريجان اجازه لري نه به حکومت اجازه لري پهغه ویلایت کې د سولې ټغر په افغانستان کې د نن اورس د افغاني انټول مشران دي پدې کې ونډه واخلي ملي مشران دي پدې کې ونډه واخلي عالمان دي پدې کې ونډه واخلي هر هغه وخت داس موږ شوهر دي شخصان زما تقریبا د د د ول ساتلس کاله د افغانستان د د د د دلیکو څخه یاد افغانستان د جغرافيي څخه د باندې هر هغه مجلس چې کیږي د افغانستان د سولې لپاره مو فکر کوي او په دې ان هیڅ نتیجه نه ورکي ترڅو چې په افغانستان کې د نننه د افغانستان پر پاک مقدس خاورې د طالب پر یو د طالب او د حکومت او د لوستون په مابین کې افغاني تګر او ورنځ او د افغاني تګر پاندې خپل هغه د لوی جرګې د انانوی لوی جرګې یا د مشوريتي جرګې هر نوم چې ورګ د جرګو د افغانستان د جرګو وطن acordo د جرګو د لارې څخه افغانستان کې په ویلایات کې د طالب سرکښې نه ان شاء الله دا نتیجه ورکي او مشبدي امیدیو چې دا کار باید حکومت <متحدث> کنه خغله او تک تاسو د زینو سیمو یا د ویلایتونو یا د وونو وکړه چې طالبان ته باید پرې خپل شي یا حالت باید جګړه ودرول شي دغه ترخه ترخه خغلی یوه ماتیار ها مړان دی کړي فکر کوي چې افغان حکومت په دغه تر هوه مې نکله چې خبرې نوی موجود دغه وخت کې چې خبرې موجود دي زه طالبانو سره خبر شي په دا خبر موجود ما درته شوايت څوک غواړي طالبانو سومره ورته د مثبت جواب ورکړي دا اغه بعضي خبرې دي چې زنغه غواړي مچيمي دا مهم دي يعني افغان حکومت خاموشه دا مخکې چې تاسو غواړي چې اغه دلې نغواړي اشرفغني غواړي اغه دلې نغواړي اغه ټپلي نغواړي اپر قدرت مې ان قصانه غواړي د امر رسول اخونډاله د امر رسول اخونډ گروپ د امر ما دومره اخون اغه نجديخ پهلوان په افغانستان کې د ننن د د امل رسول احمد له د وس تاسب په معلومات لري چې دوی څوک دي دوی په خاريجان هڅه کوي د امل رسول چمر کې پاکستان ولي و وغوښتي هغه دلی ستاز دل دل نه غوړم چې دا خبرې پر ميديا باندې ووسی خو باید حکومت کې هغه کړي ستان چې نه کوي دلته طالبان باید وای چې سيد من چمتو یو مثلا په سولیتونو کې جګړه ودرول شي من چمتو یو طالبان کله خبرګون نه خې دلته خو بیا د انتقاد کوت افغان حکومت نن وای کوي کچيري طالب زړه ته وولي چې دا شعار نه دی لکه پپ پتي رو کلو نه شي شعار زه نوې ته وایم چې من موافق یم ها دا خپل دوم را خوایل شي کچير دغه حکومت نه کینو خلک به حکومت پانین ته پښو کوي مش پديان یو چې طالبان ان شاء الله وایي کله دا طالبانو زړه دغه شعار په عملی دغه باندي ورته زړه وولي چې دا عمل دی په عمل کې پیادقي او دا ورچی حکومت شعار ورکړي دی ان شاء الله دا کار کوي په نجدې راتلون کې په طالبان دا خبره وکی خو دلته بیا په تا چې مرتفع اول کې اشاره درلوداو مستقیم د افغانستان الستون په دی اګه خبر دی طالبان پر څور ډول باندي تقسیم شوی دی داغه ابرانی طالبان چې سیاسي پيتر لري او وطن پرګراندی هغه خلق به امدا اعلان وکي په هغه وخت دا اعلان کړي چې د افغانستان د حکومت د شوارونه په عملی دغه په عمل کې پیاده سي او وزرته ولېږي اوس موږ هم د افغانستان د حکومت د اعلان چې کړی دی د افغانستان اولسون ورته حرکت کوي او یو نیک ګام دی اې کاش چې دوی دا نیک ګام پورتکی او د عمل جامع ورواغوندي د سي نور سستا چې طالبان نور هم او وادار کې او په ډیر نږدې لاند وخت کې طالبان اعلان وکړي چې د به خزې دغه دغه شوار یا د خبر یا د اعلان چې د افغانانستان حکومت کړی دی موږ ورسره موافق یو خو یو شی به ووایي چې په پلاني زکه کښینو یا ویلات را ترقی یا په پلاني ملک مستمر مرکز خلاص کړي دفتر خلاص کړي موږ د کلو باندوس د طالبانو سره په تماس کې یو هغه چې موږ دلایل ورسره ویلې دي هغه دلایل د دویز موږ پر دلایل باندې قوی دي او د دوی سره هغه هغه مثبت اسناد موجود دي چې د د د صلح د لپاره چې حکومت ګام پورته کړی دی اعلان کړی دی برت حکومت تر شاته لیدي ن طالب خداوس پیلان اعلان چې شاغلي اشربغنی کړی دی د اعلان د افغانستان د اولسون د زړه اعلان دی طالب مستقیمه په خاريجان او په سنګر ځيږي د مذاکراتو د د مجلس لپاره دی پر افغاني ټغر مستقیمه د افغان حکومت سره خبري وکړي او کم چې د حکومت سره خبره تاوکړه د افغانستان اولسون مخکمو ویل دي او شاغلي ملی مشر عمیت کرزي د د دوه کال مګ یو کال مخک دا ویلی دی چوار یو ولایت مخالفت کړو کلچ واکمن مخالفت کړو د د قطر دفتر مخالفت کړی دی طالبان تایلان کړی دا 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 د کرزی صاحب د دفتر د ویانه څخه تاسو په شخصن کرزی صاحب د دې کې هیڅ مخالفت نه کوي مخالفت خودل کیږي خغله وه تاک ول باید مخالفت خودل شي فکر کوی چې په دې برخه کې تاوان کې افغان حکومت غله مخالفت کوي ما درته ل جنگي ډلي مخالفت کوي ما درته ویله چاغه د اولس بيز نه لري د اولسون بيز نه لري د اولسون په زرونه کې زاين لري بیا خدای وکیل کېدلای نسي بیا خدای وزیر کېدلای نسي بیا په 5501 اخستلای نسي دا ډیره هغه خبرې دي چې د افغانان ولسمه نور ملي وحدت ټینګي او هغه دکاندارانو ته نور جواب ورتوار کی او ټول ولسمه یو ځغ باندی خپل شعارونه او خپل راوزي پر حکومت باندی نورم فشار په داغه هر وخت کې د حکومت سره ودریږي جنیر کله وکی عفरीन ورتوای او طالبان ته خاص وکی چې نور دا وخت را رسیدلې دي راځي چې کور او وطن و باندې نو رانه و وې دي نور نه ته توي راسي د حکومت سره پر افغاني ټغر د افغانستان په داخل کې باید ور سره کړئ د افغانستان د ټولو سیاسي نوڅخه د ملي مشرکرزي سیاسي په شمول باندي د حکمت یار صاحب او د و스타 صاحب او د ټولو هغه سیاسي او مليتي روت څخه مو خاص ته چنور افغانان په خاريجانو باندې په کوپارو باندې موژنې په خپلو کې موژنې راسه پرېوه افغاني ټغر کښینو دایو خارجي پروژا د خارجي د سیاست چې پسمتون او په جيب او په قومونو باندې خلګ وشل کیږي دته نور د پټکښې سرسي طالب د دې خاوري بچای دی بلکې افغان طالب او طالب افغان دي بلکې د افغانستان بچي او مش په دې اني موږ ورسره د نجدو پټ پت پټ په تماس کې او ریدلې مو دي چې دوی سولي تلېوال خوا ار اسوله چاغه د عزت سولوی هغه سوله چرشتونی سولوی هغه سوله چې شعار نوي په عمل کې ګام پورته کوي بل تر اوسه پورې تر ډیره انتقاد غوته طالبانو ته نه ویل کیږي ځکه افغان حکومت همیش اوړاندیز کړي د دفترونو موضوع یادو یاد کړي دا اته سمو د مخ کې ویل چې کدوې چمتوي دوی طالبان چمتو شي دوی حاضر شي په کابل کې هم دوی ته دفتر پرانځي طالبان همیش یغلی یا پاتشي یاد رد جواب ورکړي دا بل مهم موضوع چې تاسو یادونه وکړه هغه په افغان حکومت کې د زینو کړیو یا زینو افراد یادونه مو کړ چې نه غواړي سولې فکر نه کوي چې افغان حکومت باید په خپل منځ کې جوړ شي یو اجماع راځکړي لا غیرو سره طالبان سره خبرې وکړي ګوري دا خومز مخ کې ویل دي چې هر هغه وخت په افغانستان کې صلح راتللای شي چې مش پخپلو کې در دا تقسیم تیر وسو مش پخپلو کې د د د د زهمه زهمه تر دې تیر وسو په خپل کې چې اتحاد او اتفاق وکوي وازنی لار زموج د خلاصون د اتفاق او اتحاد د تاسې ګوري ډیره د شرم خبره ده چې والی د رئیس جمهور پمقابل کې کی راپورته کیږي چې وزیر د ټول افغانستان پمقابل کې کی راپورته کیږي چاغل আবি د یو د یو ډلی دل یا ډلګي کوي یعنی نمائندگی د د ټول هغه څه دي چې یو څوک افغان کليمنه مني یو څوک د اسلام کليمنه مني دا ټول هغه څه دي چې د پښتونستان کې د ننستونځ دي خو دغه خلکو ته زه زیری ورکوم چې دا داس مقدس پاکه خاور ده هیڅوک به د خپل شخصی ادبونو او اغراضو په خاطر په افغانستان کې کامیاب نشي یو افغانان یو د یو د یو خاور بچان یو او د یو درې رنگ ملي بیرغ بلندومرځو سیاسی شنن کوي حمید الله هوتکه زمنګ بالا ن مومن الله ولسی جرګې نوی فصلو کې غړیو د دا افغانان د آزادو وادلانه ټاکنو لپاره بنسټ سره د خبرو پر وښویلی چې حکومت په ټاکنو کې ناقانونه لاسوهنه کوي دغه بنسټ د ولسی جرګې لاته غړو سره خبرې کړي چې سلور 50 فصلو کې پخپلواغ د ټاکنو په تر سره کېدو بي باور دي او شپږ شپږټه فصلو کې بیا د رونو ټاکنو د تر سره کولو د کمیسیونونو په تیارو باور نه لري په دغه موضوعاتو بحث لرو چې پکومو برخو کې حکومت یا پکومو مواردو کې حکومت مداخله کوي یا نه غواړي چې ټاکنو په خپل وخت سره شي بل مهمه موضوع چې یادونه شوی هغه د ټاکنو پکومیسون باندې به باورې د چې ډیر غړوي چې دوی په دې باورنه لري چې د ټاکنو کومیسون دی په درسته توګه ټاکنې رهبری کوي یا هم په ټوله کې دوی دي استقلالیت ولري په موږ ټولو موضوعات او بس لرو په استډیو کې ململرو د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو د بنسره د پروګرامونو مسول خغلې نعیم از غریدا سره په سټیډیو کې ململا خغل اصغری سټیډی مشای خغل اصغری دغه مرکزی تر سره شې وې دی د ولسی جرګې نوې سالانه غړې ویلې چې حکومت په تاکنو کې ناقانون لاسوهنه کوي په کوم برخو کې دغه وکیلانو ویلې چې حکومت مداخله کوي کپدي وغږیږي په کوم مواردو کې حکومت مداخله کوي بسم الله الرحمن الرحیم سلام خدمت شماو بیندا تلویزیون شما البته سروې کې بو اعضای ولسی جرګه منیس نومیدونکي مردمو دیس پارلمان و رئیس نهاد نظارت حکومت صورت گرفته هدف اساسی از این بیشتر این بوده که همو چالش ها و مشکلات از دید نمایندای مردم و کسایی که احتمالا نامزدهای انتخابات هاینده هستند و هم نمایندای مردم هستند بفایم و در راستای از او چالش پیشنهادات مشخصه هم برای کمیسیون انتخابات هم برای جامعه بینالی، هم برای حکومت و هم بر نهادهای مدنی و سایر نهادهای زیر دخل ارائه بکنیم یعنی هدف سروی همی بوده خب مصاحبه که شده بیشتر از 90 فیصد وکلا به این باور بودند که عملکرد حکومت در قبال کمیسیون انتخابات بیشتر مداخله گرانه و نقص قانون بوده که موارد مختلفش رو در یک سال گذشته مشاهده شده مثلا در قسمت تصمیم گیری در رابطه با تکنولوژی بیشتر حکومت تصمیم گرفته در رابطه به تکنولوژی استفاده شده و, و کمیسیون در این قسمت کدام نقش تصمیم گیرنده نداشته بیشتر بایس دارانش های حکومت کار کرده و بحث دیگه که بیشتر مستقل استقلالیت کمیسیون زیر سوال بره و نقص قانون بوده او از طرف حکومت مثلا رئیس دالنشای کمیسیون انتخابات بود که در وقت مطابق به قانون سه نفر به اساس لست البته سه نفر لست باید از کمیسیون بر رئیس جمهور پیش میکرد و رئیس جمهور بین سه نفر یک نفر تعیین میکرد اما وقتی که سه نفر لست تین شد رئیس جمهور بر لست شش نفر دیگر هم که خودش اه اه اینه ایرا می که متاسفانه حکومت در کار کمیسیون مداخلات خود داشته و همچنان در قسمت استخدام های مثلا 24 کرسی رئیس ولایت که بیش از چهار ماه میشه به ایلان رفته اما مداخلات هم از داخل سیاسون داخل حکومت وجود داره هم سلیقای شخصی داخل کمیسیون انتخابات که اونا نتانستن نمی 24 نفر رئیس ولایتی کمیسیون انتخابات تا فعلا هم پروسه استخدامش آغاز بکنن کی موارد است که و تا فعلا هم وقت رئیس دارالنشای کمیسیون انتخابات مثلا برکنار شد دی هم رئیس جمهور تصمیم گرفت در کمیسیون انتخابات کدام کدام های یعنی از استقلالیت کاری خود چیزی نداشتن در قسمت برکناری رئیس کمیسیون انتخابات و یا ازلش از سمت ریاست کمیشن رئیس قبلی کمیشن انتخابات بشتر د دې جو په داخلوات حکومت وجود داشته او کارایش مداخله حکومت از کمیشن خواسته ک رئیس هزند وکنن و به جایش بلخره یک نفر کمیشنه نن خپل اصغری ول حکومت په تاکنو کې یادا تاکنو په کمیشنونو کې مداخله کوي اصلي پختن امداد هم احمد شاه حکومت دغه موضوعات رد کړي و چې دوی مداخله نه کوي او د تاکنو کمیشنونو خپلواک دي دوی باید خپلواک ډول خپل کارونه مخته یوسي اوس ک دوی مداخله کوي د دوی هدف څه ده خب البته ای که همیشه کمیسیون هم از استقلالیت تو برگزاری انتخابات شفاف صحبت میکنه اما عملکردهای های قلامات اوتر نشان نمیده که استقلالیت خود داشته باشه و شفافیت پروسه تامین شوه اما حکومت هم امواره تلاش داشته که ما حمایت میکنیم کمیسیون انتخابات ما مداخلات خود نداشتیم من موارد بیشتر که شو ذکر کردم مواردی بود که دشان میداد که یعنی وقتی که یک یک یک, یک موضوع رو مثلا موضوع استقلالیت یک ارزش است اگر سر یک ارزش ما صحبت میکنیم در ازو باید شاخصه ها رو بتیم که یعنی ارزش چی گونه مراحت میشه و شاخص هایش چی است که مراعات شده وقتی که حکومت میگه مداخله نمی کنیم شاخص هایش ما داریم که مداخله کرده خوبی که چرا مداخله داره واضحه است که حکومت یا نظام تلاش داره مثلا در این انتخابات آینده بیشتر انتخابات آینده کرسی هایی که در پارلمان و در شورای ولسوالی یک انتخاباتش برگزار شود و حتی انتخابات شورای ولایتی بیشتر کرسی ها اختصاص پیدا کده به طرفدارای کسایی که در رأس قدرت هستند و به تعقیبش انتخابات ریاست جمهوری است در روجه هم در کمیسیون باید صدا دست بالایی داشته باشه که تا بتونن اما انتخابات رئیس ج... ریاست جمهوری را هم به شکل از اشکال به خود سمت سو بتند. یعنی عدف ش... عدف و سو بتن یعنی هدف هدف سیاسی نمی از بیشتر تلاش میکنن که در پروسه مداخلات خود را داشته باشند به خاطر از اینکه منافع خود تامین بکند، منافع سیاسی خود در روند تامین بکنه و بیشتر که څیاره عکس وکندن و یي واضح ديده ميشي بله په دغه ملکو کې سلور سلوي خصه د خلکو د کميسیون په نامستقليت باندې يا مستقيلوالي باندې شک خوده ليده ولي کله چې د ټاکنو کميسیون مستقيل ولي د وینې توانيږي ولي دوی په مستقيل ډول برخرد نه کوي عمل نه کوي مشکل شي تر دوی د وینې دي تواني دي لتر دي ده ما البته کمیسیون انتخابات بارها با, با کمیسیون انتخابات جلسات مشخص واضحی در رابطه داشتیم که در استقلالیت کمیسیون با وجود که در طی یک سال اونا از این کار میکردن که مداخله حکومت وجود داره و با مستقلانه عمل نمی کنیم اما بالاخره فیفا مسئولیت گرفت که یک طرح جامعه را برای از اینکه چگونه کمیسیون میتونه استقلالیت خود را بکنه برش را آماده کرد برای با تمام بر با کمیشنرها شریک ساخته شد جرب در گرفته شد و کمیسیون قبول کرد که موارد را که واضح است که کمیسیون انتخابات اداره انتخابات و دوش داره برگزاری انتخابات ها. اما در اینجا جوانب زی حکومت جامعه بین ملی نهادهای مدنی عذاب سیاسی هم کسایی هستند که زی دخل هستند در پروسه انتخابات و اونا باید از کمک بکنند حمایت بکنند کمیسیون انتخابات تا کارهایی را که اونا نیاز دارند بعض از کارها مربوط میشه به نهادهای دیگر که کمیسیون انتخابات حمایت بکنند اما کمیسیون انتخابات به جای اینکه حمایت حکومت بیشتر جلب بکنه بیشتر کارهای حکومت در جو مداخله را نبوده که پیشتر هم گفتیم که بیشتر از 90 درصد وکلا هم به این باور بودن که مداخلات حکومت دی بیشتر است ای که استقلالیت خود تأچی نکرده در اول خود تعریف واضح و روشن ما گفتم از استقلالیت اونا اطمان نداشتن وقتی که ما تره را بر اونا دادیم واضح شد بر خوب بود که در پرتاب از او استقلالیت خود حفظ کنند در این اواخر رئیس جدید کمیسیون انتخابات خب بیشتر بعض موارد داره که مداخلات زوربندان یا دیروز هم در کنفرانس مذبوطی خود اونا اشاره کردند که زوربندان در کارهای کمیسیون مداخله میکنند این خوب بود که از اول اشاره میکردن و حال هم اشارات که داره خوب است که واضح و روشن بگویند که موارد مختلف شد حتی میتوند از طریق ویب خود نشار که با نهادهای های زیده سیاسی شریک بسازند که زوربنده هدفشون کی است؟ آیا سیاسیون درده های بالا در نظام هستند؟ بیرون از نظام هستند؟ مقامات محلی هستند؟ کی ها هستند؟ در پروسه مداخل میکنند؟ تا که همون مداخلات جلوش از میال که هنوز روند انتخابات مرایل مختلف شروع نشده درست از امیال شناسایی شده او افراد و بالاخره هم حکومت تلاش بکنه هم جامعه مدنی عذاب سیاسی سیاسیون و همچنان آ... خود کمیسیون هم تلاش وکندن که جلو ای مداخلاته در مراحل مختلفی ازی روند انتخابات بگیرند دایکی در روز انتخابات بازی مداخلات به با اعظمش بعد اعظمش نرسنه بله د راتلون کو انتخابات پاکله یو جدی څون زغه امنیت موجوده په دغه سروی کې سلور 50% خلکو هم د امنیت پاکله اندیښنه خوده لیدو مطمئن نه دی چې امنیتی موضوعات به هلشي ریاستپولی کويږي چې څومره امنیتی ځواکونو ترمنځ یاد امنیتی اورګانونو ترمنځ او د انتخاباتو د کمیسونو ترمنځ همغی موجوده د پېبرخه کې خب هم قسمه کې ګفته شو دا کله د ساتواليه ولایت د امنیر پيجاب 4% قلمداد کردند چې امکان داره اما ما ویدیم چې تقریبا بهش از دو مو پيش کمیسون انتخابات یک تفاهمنامه را بین سه سکتوري امنیتی هم امنیت ملی هم وزارت دفاع و هم وزارت داخله امضا کردند که در پرتو و تفاونامه از سه سکتورهای امنیتی مکلف شدند و تعهد کردند که امنیت مراحل مختلف پروسه انتخابات تامین میکنند اما بعد از امضای رو تفاونامه متاسفانه نه کمیسیون انتخابات نه ام ادارات امنیتی البته کمیسیون انتخابات در اینجا مکلفیت داشت که این تفاهم را در حد مو امضای تفاهم باقی نمونه بلکه یک کمیته مشخص را باید تشکیل میدادند که حکومت ها وقتا فوقتا حتی هفته یک بار یا هفته دو ب... یا دو هفته یک جلسه می داشتن در رابطه با پیشرفت های امنیتی و در رابطه با اینکه کدام مرحله از پروسه انتخابات در چی وقت شروع میشه و امنیت از چی گونه میشه یمانگی خود شروع میکرد حتی از یمانگی امنیتی میشد به دهات های زیر دخل مثل نهاد های ناظر هم معلومات میداد تا نهاد های ناظر هم <applause> معلومات فیفا سدی یک <applause> <applause> تا جایی که ما معلومات داریم کدام جلسات را نداشتن تنها دیروز یک جلسه را که با عراقین حکومت داشتن که از جمله سکتورهای امنیتی هم بودند که سکتورهای امنیتی باز هم دیروز تاکید کردند که اونا در صورت که کمیسیون انتخابات پلان مشخصی را برای هر مرحله پروسه انتخابات که در چی وقت آغاز میکنند و چی وقت ختم میکنند بر ما ارائه بکنند البته یک ماه یا دو ماه پیشتر ما در قسمت تامین امنیتی از او مناطق تلاش میکنیم و کوشش میکنیم که امنیت در روز تامین بکنیم که اینی کارها متاسفانه همی گارها گام عملی و اقدامات عملی را کمیسیون انتخابات هم ابتکار نداشته و واضح است که کمیسیون انتخابات منعیس داره کنند انتخابات یا برگزار کننده انتخابات این مکلفیت داره که هدرك ان یو سره درکه کومک وکنه یا هیمايت وکنه خپله خوایه سکتورهای امنیتی نه نشه که به کمیسیون مراجعه کونک موامینه تامین وکونیم یا خیر یی کمیسیون است که باید بره و تفاهم نامه امضا کده هر سه سکتور امنیتی تفاهم کده با, با سکتور امنیتی مراجعه کونه په قسمه که پېشتره غوتوم جلسات دوامدار داشته yeah, بونه نه فکرنه که وای حق له <applause> ازغری چې د ټاکنو کمیسیون هم خپل کوشش نه کړی سمو ده مخ کې یو کمشنر وایل چې د شلو په شوقه کې دوی مکتوبونه لیګلی oh. ولسمشری مانټا جواب نه راتلاسه کړی دلته بیا هم تاکونو کمیشن خپل کار کړ کوماندې زونه وړاندې کړې د حکومت ته حکومت ولپدي برق کې بیا ځواب نه دی ورکړ چې په دا رابطه به یک د 10 11 مکتوب د رابطه تعین اوځه وو واقعا درېجه حکومت معلوماتي خو داره کړه چې درخلال یک سال تقریبا نه توانسته کې د قسمت هي او تعین اوځه تسویمیګيري خوده کنه ای یک مشکل است هم کار کمیشن انتخاب ارسال مکتوب نه خوب است که وقتی که یکی دو مکتوب روان کرد دو سه مکتوب بعد دوباره وقت بگیره با رئیس جمهور رئیس اجرایی نزدیک صحبت بکنه و بالاخره با کمیسیون با بخش الکشن یونما همیشه روابط داره با اونا در تماس شد که از طریق جامعه و این ملی فشارها اگر حکومت نمیخواد که این کارها را انجام بده از طریق جامعه و این ملی سفارتخانه ها و همچنان ملل متحد فشارها بالای حکومت وارد شود که تا در قسمت چرا حکومت برای هم بر جامعه بین المللی تعهد خود داره هم بر مردم افغانستان تعهد داره که برای برگزاری انتخابات شفاف تلاش میکنه و همچنین برای محو فساد تلاش میکنه و این تعهد حکومت است وقتی که جامعه بین المللی بفهمه که برای برگزاری انتخابات مانع میشه حکومت واضح است که فشارهای خود بالا میشه اما این تلاش ها را متاسفانه کمیسیون انتخابات نکرده صرف به ارسال مکاتب رفع مسئولیت کردم و برای اجرای کار کدام کار را انجام نداده بله یو دغه مشکلات تاسو یاده ونه مشکلات هم دي ورګاونټر مزنه هم غي دوی مکتوبونه لېږي ولسمشري معنی بیرته جواب نه ورکاي نور موضوعات غي د بریښنې پیژندونکو موضوعات نه دی پيل شوي فکر کوي بل خو د ټاکنو کمیسن ویل چې روان انتخاباته بعد د سلطان په شپاړه سم نه ټتر سره شي اندغه ټوله مشکلات او تپکتل سره فکر کوي چې په خپل وخت سره شي انتخاباته خو البته در 16 سرطان امکان نداره به که ما فرصت ها را از دست دادیم و نو فیرس را این زمانش اما نشمال چی وقت شروع میشه این فرصت ها از دست رفت کمیسیون هم رئیس جدید کمیسیون انتخابات بارها تاکید کردند که با یکی دو ماه تاخیر انتخابات برگزار خواهد کرد در سال نو دفت. اما این گپ هایی که با یکی دو ماه بسیار غیر سنجیده که مشکلات به هر شی؟ بس بخطه ده خوی اینمی سوال کمیسیون انتخابات با جواب به که به اساس کدام معاصبات تخنیکی و عملیاتی که یعنی تیم تخنیکی چیگونه کار کرده بالای یعنی کدام مرحله پروسه انتخابات در چی مدت زمان نیاز داره که به اساس از او میتانه که یکی دو ماه به انتخابات به تاخیر بفته و خوب است که به زودترین فرصت وقتی که اگر دو ماه تاخیر میشه دمی روزا تاریخ انتخابات باز این تاریخ جدید انتخابات تعیین بکنند و بر مبنای از, از, از

تعریف شده هر مرحله از پروسه انتخابات زمانبندی بکنند تا اینکه هم جامعه بین مطمئن شوه که بر پول برشان بتا و هم سکتورهای امنیتی هم به اساس تقویم انتخاباتی از مراحل مختلف پروسه انتخابات اونا پلان های عملیاتی خود در روی دست بگیرند و کمیسیون با اونا هماهنگی بکنند اگر تراویی گپ های اوی بزنه که یکی دو ماه با تاخیر ما انتخابات برگزار میکنیم و معلوم نباشه که دو ماه چی مانا آیا؟ دو ما تاخیر شانزه بلند میشه هدفشان است یا ای که بعد از او میشه یا پیش از او میشه هم تاریخ دقیقش مشخص بکنن و هر مرحله را تعریف بکنن که در چی مدت زمانه با کدام نیرو و چی گونه کارمنداش استفاده شده تا فعلا 55 کارمند دفاتر مرکزی خود در ظرف یک ماه هنوز پروسه شارژلسش تکمیل نشده دفاتر ولایتیش 24 کارمند رئیس راهسایش هنوز مسئله استخدامش معلوم نیست و دیگه کارمندایی که در دفاتر ولایتی نیاز داره به حداقل بر پروسه تایفي ريستراي دندوک دموې عمل قرار تقریبا کمتر از 1 مو ما مونده کې ای کاره شروع کونکې طبقې پلانونه کې دراڼه انو د استفاده ییشون شروع صورت نګرفتہ په دغه سروې کې 58% خلک ویلي چې دوی د شفاف ټاکنو په تر سره کېدل باور نه لري یو جدي موضوع ده په 2014 سم کال کې هم چې ټاکنې تر سره شي هم د شفافیت موضوع ده موترح واغ وخت کې فکر کوي کدا ځل ټاکنې تر سره کیږي مثلا موږ بریښنې پیژنپانې ونه شو و نه توانې د حکومت شي وې وي شي دغه ورکونکو لیست تر دې د مننه چمتو شوای کار پر روانه ویل کیږي چمتو ب شي فکر کوي له دغه مشکلاتو سره ټاکنه شفاف ډول ترسره شي و از دې که اگر تایف ریس رایدند او که از ییکی از اولویتو و ضرورتای اساسی بر از انتخابات در وخت و زمانش تکمیل نشره و انتخابات و کمیسون انتخابات قسمه کته یک سال گذشته بود معلومات ها را به صورت دقیق و واضح بر جانب زیده خر مخصوص نهادای ناظر اعراب سیاسی شریک نساخته در وخت و زمانش و از کار خود وقتا و وقتا به مردم افغانستان گزارش داده در این صورت واضح است که ما مطمئن نیستیم که یک انتخابات شفافه کمیسیون انتخابات در سال آینده اگر برگزار بکنه انتخابات شفافه مدیریت کرده بتانه او یو بل موضوع موږ تاسو شاهدان چې په 2009 کال کې تاکان تر سارا شو جنجال لا غوړو 2014 سم کال کې دغه جنجال نور هم زیات شو ولې په د دې په ځخه په افرادو باندې کار وشډیر تینګار اکثرا په افرادو کې په سیستم باندې کارونه شو سومره مهمه چې په سیستم باندې کاروشي سیستم کجوړي کله کافراد سیستم ته راځي نو موږ سیستم مطابق مخته لرو شي البته د رابطه په سیستم هم حکومت مکلفیت ته خوده داشته در گذشته ها و هم جامعه بین در سیستم سازی به خاطر که مشاورین بسیار زیاد در جامعه بین برای بر با کمیسیون کار کرد اما متاسفانه در ساختن سیستم ها تلاش نکردند ولی پاتر ناکام شد سیستم خب وټه ډېره پوری ټینګار په افراډو شومنګ تاسو شایدانه شي ډېره افراډ لاړل او راغلو کوم تغیرات را نغله د دې په ځخه انتخاباته ښه نور مشکلات زیات دي ځکه افراډ نمیتونه باوجود کې سیسټم افراډ بډیریت میکنه افراډ شایسته او متحد هم نیازه ست بل سیسټم همون درو خپل سیسټم مثلا در قسمرګر ازمو اول سال 2004 بهې طرف به یو ډول توزیع لست راي دی ابو کارت های اگر توزیع تذکرای برقی صورت ش... می گرفت حال تماما اه... واجدین شرایط ما دقیق معلوم بود و تعداد نفوس معلوم بود هم کرسی ها در سطح ولایت مشخص و واضح و دقیق اه... معلوم میشد و هم تعداد رای دهند معلوم میشد دو صورت شفافیت پروسه کی یک یک بخشی از سیستم است بخش دیگه سیستمی که در قسمت ظرفیت افزایی کمیسیون تلاش صورت گرفته اما به اندازه که نیاز بوده تلاش ها صورت نگرفته در رابطه با تداوم کار کمیسیون انتخابات که ما دیگه محتاج کوبک های جامعه بین نباشیم در این راستا بیشتر کار نشده مثلا بیشتر در انتخابات افغانستان از اینا بسیار زیاد شده از این بسیار زیاد شده اوراق و تمام وسایل و موادی که بوده بیشتر در حتی در داخل کشور امکاناتش بوده در بیرون چاپ شده به پول بسیار گذاف و انگفت اه اه و بیشتر از موارد چی های استفاده شده وسایل استفاده شده که یک بار استفاده بوده و در انتخابات های بعدی از او قابل استفاده نبوده که اینی خودش برای تداوم کار چیز را تا هم حکومت هم جامعه بین ملی هم تلاش نکرد و خود کمیسیون هم تلاش نکرد که البته در رابطه فیفا هم یک طرح را برازی که چی گوده میتونه که انتخابات افغانستان تداوم پیدا کنه و کمک ها کمتر از کمک های بین المللی گرفته شود بهتر از منابع داخلی استفاده شود و او امی بوده که بیشتر از منابع امکانات داخلی در پروسه انتخابات استفاده شود در در پروسه انتخابات و همچنان بیشتر از مسائل فیشنی و یا برای کمیشنرای کمیسیون انتخابات برای رهبری کمیسیون انتخابات زیادتر جلوگیری شود و زیادتر سر خود پروسه و سر سیستم زیاد کنیم. دیر زیاد نه افغانستان آزاد و عادلانه تاکنون در بنسټ یا فیفا د مسؤول خغله <مسؤال> نه مزغري مننه کو لا تاسو ټول سره هم همدې سره غذروز درې ستخ پرونه هم پایتره سو ډېر مننه